لو وګورونکو را پښو ویل نومه دا شمشات تلویزیون درنول دونکو سلامونه ستړي وشي د رونو سهار قرونته موزه خیبر الکوځي ایرابولم ته دا چې د خبرونو را سره تر پايشي بوپوري وګوري دوستانو په نن خبرونه کې هم بیلابېل برخه لرو تاسو کولای شر سره ټول برخه په مینوالي وګوري لمړي برخه درتل پسیر دوستانو مونږه اړي کېلرو تاسو را سره پاري کو برخه کې پاتې شي خپل د سیمه حال را سره شریکي خپل د سیمه حال چې تاسو شریکوي نو مونږه یې اتمان تاسو حال تر مسول چارواکو پور رسو کله نه کله د تزمخ سره مسول واقعی وی یاد وزارتونو یاد اداراتو وایندو یان وی, وی چلاوی سره هم ستاسو خبریتری شری کی ګي ستاسو هغه پور رسیدي دوه مبر خداتل پسیر ګستانو منګه دلتا ټوله نظام موضوع ټاکو پټولن نظام موضوع باندې باسکو حالته بتاو ستاسو هم را سره پاتې شي پټولن نظام بارخه کی وګورو چې نن موضوع صد په هغه موضوع به با هم باسو کړ تاسو سره پاتې نن بل برخه چې لارو بیا هغه برخه درملنه دا چې په درملنه کې به هم زمنګ هم کار تاسو ته درملنه برخه مخته یوسي تاسو هغه بار هم را سره وګورئ زکه په روغتیا حق څه صدا ده چې سړی چې روغ وي نو هرڅه تاسو را سوال شي او بیا خپل ژوند پر مخ وي ول شي بل برخه هم دوستانو لرو په هغه کې هم سره پاتې شي چې د پښتني برخه د لکه څنګه می چوراندي وي دلته مونږ تل حاڅکاو چې دولتي ادارات سره یو څوک لزان سره ولرو د هغه سره خبرياتري وکاو تاسو پیغومونه تاسو پښتني تر هاوی پوري ورسو نو خبرونه تل دوستانو وس د و بجو څخه پیل کی تر نه و بجو پوره دوام کوي تاسو هم سره تر نه و بجو پوري دوام کوي او د خبرونې بلا بلی برخه را سره پمنه باندې وکوري لومړی برخه هغه دوستان دا چې په تاسو اړیکې دي د همدې شی بعد د همشات تلویزیون په سکرین باندې تاسو شمیره ګوري او همداش ميره دایر کړی څوکي زموږ سره خپل د سیمه حال شریک کړي چې کوم پختنې لری څستون ځل لري حق تر موږ پور راو رسي تاسو هغه غو تر مسئول چارواکو پور رسي کې هغه به تاسو پختونه ځواب دیږي نو هڅه باید وکړي دوستانو چې اړیکلې سي په هغه شیوا کې څوکي تلویزیون غږ اورو او یا هم به یې سایلنت کړي زکته بیرته غق انی کاس کوینو په هغه شیو کې بمګنو شو کولای چی تاسو اړیکلا ځان سره ولرو او تاسو خبري اترې مونږ را واخلو او یا هم تاسو غق په پوره توګه مونږه تر مسول چارو کو پوره ورسو زکستون ز به هیږي هغه دا چی مونږه تاسو غق چر واخلو نه کیږي خپل غق تاسو غق په تکراری ډول باندې بیرته راځي هغه اصلي هدف نه خستل کیږي نو هڅه وکړي په هغه شی و کې تلویزیون گل یا هم سایلنت ورساته دوستانو په اوله برخه کې تاسو اړیکی دي حاڅوک چې اړیکه هم را سره ورونی سي یو موضوع اخلم دوستانو من تل حڅه کوو چې ماشومان د انتقام په برخه کې وروزو د ماشومان ته انتقام روزنه هغه څه د دوستانو چې هیڅ وخت کې هیڅ وخت کې نکېږي چې هغه دی په مین باندې وروزل شي د انتقام برخه باید ماشومان ته ورزده نکو او څوکو هغه په مین باندې او وروز نو حتصو کې دوستانو چې ماشومان په مین باندې وروزل شي او هغه ته د انتقام برخه ور نه کول شي نو دوستانو اړی کیږي لومړنۍ اړیکا او ګورو چې کم دوست د کمیسي میڅه خاډي فکر کوم اسد الله د لغمان څه خاډي سلامونه ستوري مשי سلام که زما غږ لري مې رابني رحم جوړ به خيره مننه ژوندې وسېګتوک اسد الله د بغلانې مرکزي اسد الله د بغلان مرکزی څخه لبا ده مرغ چې د اسد الله اړیکه را سره پرېښوه د لغمان نو البته د بغلان څحو به هم دوستانو یاد وکوم چې کلاړی کنيسي موقیت صحیح وټاګي ځکه په یوه رساله سره اړیکه نیول ډیر ستونځه تاوېږي په اسانه باندې نیول کېږي خو کلاړی کونه سي په دا غسي حالت کې اړیکه پرېشي لکه څنګه چې د اسد الله اړیکه پرېښوه نو بیا سخت زور ست دي دا ورکوي اونه شي کولای چې بیا وې نو دا موضوع شریک نشو او بیا لري کني سي اون کيږي هغه سره وخت هم تمام شي نو تاسو هم هڅه وکړئ چې صحیح موقعت غره کی چې اړيک زمنګ پوره پوره تو غووندو راسیږي په خپل موضوع چې کوم موضوع را سره شریکوي پاغي هم حاکمیت ولرای دوستانو ځکه دا موضوع باندې حاکمیت درلودل تر در مسئول چارواکو پور رسول بیا هغه حق ته دي چې هغه څه هم پوي شي بیا هم اړي کلرو چې څوک را سره دي سلامونه بلې سلام جوړ په خیر وروره کي جوړه مننه ژوندۍ اوسېګه څوک خبري کوي دا دې غوښتنې کوم د احمد خیل ولسولینا کر اغلاس درته ویم د احمد خیل ولسخه مهرباني استون زموڅه ده وروره ستونزه مو ده د احمد خیل ولسولینا تراریوب زده پورې د سرق هم ده دغه سره مه... به دې وخت نه کړی تیر دولت کې د سرق منتفوق شي تیر دولت کې ونه شو د دولت کې هم تاسو غوښتنه کړې دا تاسو ته ویل شوې دي کله رواني تصيب روان ده خو دې په خوانی کوم اغه نشته وسه پورینو دا چې په دې موږ تاسو په خوښي دا تاسو راخوونه لري ورغل ياستي تاسو دې غختنه کړې دا يامو پختنه کړې دا چې محصول چارواکي حالت د زایي چارواکي درته سوې چې چارواکي هو زو توار غختنه مونږ وکړه اغه چې په خيګي نو څه پورې دا چې کومه هغه نه ده روان شوې یان دې په خېدل لوایل شوې دي کومه په خوانی کوم اغه وس نشته وسوره څومره وخت کې چې په دې کار روان دي زره دوه دومی کېږي د کډطره وانه او روانه ښاڅه دوه جون میکیګن تاسو هم پتا وشه یو ګوره ممکن پوښشي ځکه چې د پخیدلو ویلیو کار به وشو که بیا هم نو مونږ به هم د پښتنو کډیره زیاته مننه لته وسخه زره ونده اوسې خیر سلامتم وغواړم ماشاله شیبي دوستانو وړاندې ما هم اشاره درلودله چې ډېرې کسان ماشومان داسې کوي چې انتقام په برخه را کې راوځي ځکه هغه ته وایي چې فلاني وو وهلي او یا فلانه دی ونو وه بیرته یا داسې دا کوي چې اغه سره یو نوو باندې اغه د قستکان یو لوبدات اغه تر سره کوي زیا تراکستان ورته وی چې قسط بږي چې سبا میموري په دري کې واجب خبرات دا ور سره مطرح کیږي دا خبرات سره کی نو حد باید وشي چې په دغه ډول باندې ماشومان نو روزل شي او دغه ډول انتقام اخیستن کې باید نه وږي زکه هغه د حقی په ذهن کې همداوی چې تل باید د انتقام واخلي هغه سره په نرم مخ معنی ک چاور باندې وار همک چا گزارموک ورته خیر یاد مشري ته پويږي او یا هم دا نه پوېږي تا د کاروکه خیر د په دلاسه نه دواړه په شفقت معنی ګورو چې بل لیدونکې لکمې سیميرا سره فکر کوم د خوصه له لیدونکې سلامونه وعليكم السلام ورحم الله وبركاته مننه ژوند اوسېګي صحت مخده عمر متیب کوڅره خره خلاص مهرباني استاسو پوښتنه یا غښتنه څه ده مننه پوښتنه خدا داد چې دیر وخت د ساره مې پس کټولونو د ساره لگا تنظیمو غړیدا هم هم دمو یو څه کومه دی شروع وره د ساره تورس کې لغ مصرف او لیستونو نمونه راځي چې ډېر مشکلی تر مخه نه کومه څومره وخت کې چې تاسو د نوم لیکنه نه کړیدا یوه تقریبا د څلور نیټه دی چې موږ تا تنظیم کړی څوبل کیږي درتازه کچلور میاشتو کې فکر کومه د څه یا میاشتیا شل شپې د ډول باندې حالت اړتیا درته نوملیکني یو وغراځي چې یا تاسو زنګو هل کې چې بیمتريک ترشي یا څه دا که ستاسو راتروسا پورې کماړی کنه د نیول شوې د دې مسلو څخه یاره موږ نمبر اخیستو چې پورې هیڅ اړخ نه مونږه یو معلومات ناراضی بار بار معلومات کوو او لکه رسول ولایت په حساب وکاره ا پروسه کې لحاظ او څنګه لس نو پروسه دا څه څنګه لپاره مره یې 엔ته سوچ د پروصه به چټاک شي نو ځکه چې دلته نو د ډیر د څلکو دک ضرورت زیات شي نو د کاري چې تقدیر پخلو د وروان نو غوښتنه شبی د زای خلکو لوري او د زای مسولینو څخه دا به په چټاکه شي جواب څه وده هغه <تصفح> mm -hmm. او غنار ټول ډیر خلک راځي یا تکلیف لري یا څه مشکلات لري نو دی هر کس هغه ضرورت ته مده چې تاسو ورشاو ډیر خلک دو ضرورت چنده شي ډیر ماننه تاسو غاګ مونږ واخذین شل تر مسئول چارواکو یې را سوال تاسو ښه نه ری ماننه دوستان تاسو هم حاڅه وکي چې را سره پخپرونه کې پاتشي یو خپل خبرونه تر پاتشي وو پوری پمینه باندې وو ګوري او د خپل د سیمه حال را سره شریکي چې تاسو په خپل سیمه کې کمیستون زی دی هغه تر مګ پورې را وراسوې منګ بیت تاسو غکتر مسئول چا ورکو پورې وراسو تاسو هم را سره حڅو کوي چې د سکرین په مانې کومه شمیره چې تاسو ګوري هغه باندې اړیکونې سه یو خپل حال را سره شریکی بیا هم ګورم چې بل دونکې را سره د کمیسي می د ټلیفون په کر خبرې لای کیږي لدی ب واورو چې د 119 صدا سلامونه bale bale که زمو غاګلری میرباني دوی زمغه نلري ا دیره معنا دوستانو هاڅه وکي چرې سره اړیکو ني سي او خپل د سیمي حال سره شریکي کما شمیره تاسو په سي کلین ماري ګورې هغه شمیره تاسو دایر کړې او زموږ سره اړې کټینګ کوي دوستانو بلاده چې مقدمه شومان په دې خبره به تاسو ته هم زکه مترډيره بریده پوري مونږ ما شومان ته دا لارښوونه کوڅه اقاست مخېسته ده او قص دی وانه خسته دا خبره تر سره کو حتی و کوي چې ما شومان بل خصوص چې په سهار کې را پاتېږي په مینې را پاته وي په داسې یو اندازې را پاته وي چې هغه خوشالند شي هغه سره مثلا د سهار په پا را پاتېدل کې دام راستو اګيبه نه موقع کوکه د سلام په وړاندې کول سره د حقی سره د سلام ترڅنګ دا ورته وای چې سهار په خیر شه یا ستړی مشي په دې اړه ونی سره خبریا اترې وکي ځکه چې هغه ماسې خوشاله دراجی کی او په خو خی سره دا ورځ ارا پایل کی اړي کلرو چې کم لیدون کای دا سره د کمیسی میسه سلامون تاسو ستړی مشي bale سلام السلام علیکم وروخه جوړ په خیر علیکم سلام ستړی مشي ماننه ژوندے اوسې ګټوک خبرې کوي کصل خان د پځاګور نه خبرې کوم تاسو ټول تهویزول کارمندان ته سلامونه کوم او تاسو سلامت من خوایي زده تاسو قافل سین چې دا ټول مرداری نه ولا وروره خلک ته چتالیا نه پزلا فخه کوي او ای نجیبا ټول تو قرون توکلو ملل ټول خلکو ته دا دی تابل لسی په غاله چې تمره کورونه به مشکل جوړ کړي دا ډیر پخوی نه دی دې نه موږ ته خوازا دا چې تاسو عام راځي پولیس راځي کوماندانی راځي دا دی وګوري برا سینی او ورور راځي هغه د څور سره بل بل دلته متاسه چې وای دغه څومزه چارج وړه کړي دا تاسو وای چې د خلکو ته ستونزې جوړ کړي آیا دغه خپل د خلکو د کار ته سره کوي کنه د نورو ځای څخه راغلي دلته دا دغه په زړه موټر نه دی دا راځي مهم دله دا پنکار موتورمن نه دي درو پازلا څخه وې او دا دا سره کیناو کې تعویق اله دا سنغالې چې خو شه کوي خلق شخصي ګټ خپل نظر کې نیولې آ نه نه دی ولای هم دا خپل شخصي ګټي او خلق مناتي نه اخلي نور دا پازلا خو شپې ټول موږ ملته مشکل جوړ کړل وروره اي اته سودل ته نهي سره یاد نه هم نهي سره یاد نور غو چارواکو سره د دې باندې کې خبرنده شریک کړی چې دا دغه دلته دغه فضلاب رازیو دلته خوشی کوي او بیرته زی مونږ تستون جوړه کړی دا یو زموږ شي وکړو وروره د دې سر نخوګي دا تف چاروال کې سر نخوګي څو <تصفح> وای سر د دې چاروال چې سر ته نخوګي دی او سره شریک کړی ولکه مختموديري جنايي شابه نور خلک یو د یو زی دخل کو سره شریک کړو او دا په سر خو نه تو دا کار د خاروالي د تاسو د خاروالي هم د نهمه نهه ل ریاست سره شریک کئ که بیا هم نو موږ به هم شریک او تاسو هڅه وکئ چې دا له خاروالي سره شریک کئ اخر ته مو غیر پولیسو 25 اغه ډیره مننه له تاسو خمب انشاء الله شریک کو دستونځه له تاسو ستاسو ستونزې تر باصوله چارو کو پوری خوشاله اوسه مننه دوستانو هم دغه برخه ډیره اړینه ده ازکه کمنګو تاسو هغه غورو او, او فکر وکړو چې منګ با یوازې خاروالي ګرمو غنو نه هیڅ وخت نه خاروالي ک د منګ تل د خبره کو چې د کور په سره یو خاروالي او کس ودریږي او منګ او تاسو سره مرسته وونکو نو بیا همڅ کیږي خاروالي نه بریالي کیږي همداګرنه چې اوس د دوست یاد وکړل او ویل چې دلته د فاضلاب موټر راځي او تخليقيږي او برتزي ایا داغه د هم دی زې د پاره هم دا دغه زې ټاکل شوی دی چې باید د تفاعل اپډی تخليق کيو کنا نور زينه هم شته دي نو د دې پاره باندې هم خبري اترې به ولرو خو اوس بیا هم لدون کې را سره ده سلامونه وعلیکم السلام تاسو ورته کومه ماننه اجوانده اوس یې څه خبري کوي عبد الله کوم څه خبره کوم بچاروري ور شواله نه خره غلاس درته مازیذ الله مهرباني استاسو پښتنه یاستون زڅ ده نو موږ ستاسو د هغه مو چې موږ ځلېدار یو فلل وکمو د وړانداني لپاره هم موږ چې راځو خلا تاسو د یمني نصاب داس لاګر په ریپۍ کې 50 لاګر په ریپۍ کې په موږ باندې اخلاګر په ریپۍ دغه بیل او مسره پرځي هم موږ نه راشيران د 100 لاګر په ریپۍ اوس ورغواړي هم کو دا د زړه کو کام سره دا خبره شریته چې دا غوښتل لګانوه خپل ځلېداري په ورکوینډه ګران د دې خرچه درازې تخمونه دی فلست د مزوران دی bale د دې مصارف یې د انسان 900 روپے چې زو اصل اخلم 1000 روپے د امام نه اخلم 1000 روپے خرچه راځي 2000 روپے ما ته پاتې دي په 2000 روپے کې غوډه لمنه هو شروعول کوو نیمه نه مینه نه چې انسان 900 روپے تخصیص کړي هم هم سبا مال د نسل لګړو کوو شروع راځي هم هم نو تاسو دا د حالت د مسکل سره موږ هم خا مې ځوږ دا پرې ته یې موږ څنګه ټول خلک چې نه فلسطین له قطر سره دا للی دی او وګو تاسو دا خبره شریک کړی هغه جواب څه ودرته دلته ځې مسئولینو جواب څه ازې مسئول وای چې دا څه شي چې د ملت نړیوي د دې د ژوند مشهور مرو په دغه برخه وای د ټول عوامو د کار نه نه ګوښته ډېر خلک ګډې دا خو ډېر مشکل مې ګڼم او مثال د لښ نه ګورم د یوه مال حقیقت دی نو حنا د رکو کې دی معنا 50000 روپے مو شګواړي ما ته پادې شوې 20000 روپے دي 20000 روپے چې د 50000 راټول ورکوم نو ته یې لږ پادې یې هغه مشکله ده bale ستون زده نو موږ به هڅه وکړو چې تاسو غاکتر محصول چا ور و 400 ورسو چې د هغهي جواب چې دی وزارت وزارت او ریاست سره د سر په خبره شریک کو یا نتا سو استاسو هدف دا د چي باید مساريف وېستل شي ورستل هاغي سخه وښر واښتل شي و کله دا مساريف په واوند دي دا د تر په یوه د یوه په 300 روپۍ دی نه اخلي بله بله ډېر مانا نلتا سخه ډېر مانا نستا سو ستونځه مو واښتل ان شاء الله تر مسوله چارو کو به ورزو فصاله شي به ولري نن حژوان دوستان او وړاندې مې پر هم دې فاضلاب باندې خبر اتر سره کول ډېرې کسان دي چې موټر کې به خوارې څه یو خړل روان دي پر افتار کې دي هرڅه چې و خړل کاغذ بوتل سره وي کې د نوشابه جاتو يا هم کې بسکټ یو څه خړلي دغه کاغذ پلاستیک يا کې کې شي خړل شي اغه داسې وختلې شیشه کته کې بس بیرون ته وار کې خرا ته دي چې به هیڅ نوون معنی د منلو ندی زکه دغه زمونږ تاسو چې وای چې کور دې نو هم دا چې ګرزو خارم زمونږ کور دې نو باید خپل د کور نضافت په خپل مراد کو بیا هم لیدون کله کمې سي میرا سره ده سلامونه وعليكم السلام ورحم الله وبركاته خره غلاستر ته فکر کوم بلومړی یاري کم تاسو واخو پریشو مهرباني اسد الله تاسو 160 زده څه ده تاسو کریډیټ مخلاص یې برتن ځله سره کار تنظیم کو وس خوستا سوادي کرا سره روغ شوي دا نو خدای چاړی کوم روغ شاو مهرباني وس خپل استو دا غووس مې نظام په لمدغه غر د مقصد دا غووسه خره خلګو طریقه د جګاله خلګا چوليري خلګي غړ په جګاله چوليري چې ورور مثال وینم په نامه مې ورته شه د پدغه شی په مثال تو په دغه نجیب نه خرتی وي او دا غړ غټوند پر شان چې دا وسته مغه نه خورنه واغ شي تر چلوې او واره غریب کې والله چې تاسو په کوټه کې الواټي پرې کوتي ته هم جواز وروره لري او داخل کې مثال دغه دی بازار کنټرول نه ست مثال ګرځیدای نه ست نو مثال رسمي د چاته ورته او ټول خلک د څه دکاندار کې څو ګډه وروره مثال تماشا کوي که پولیس شې ام نه لري چې تماشا مې کول وروره په پیسې سره نیول هغه څه کاټي وي څه ما ته پومره کوي په بلاني ځای کې وي په پومره دی نوکول کو ته جن ځال کتل هغه وای چې ما دا غا دینه راوړم دا غا کېل دی دا غا شهیدنه زغ دوه مې سارو کوي پنځه رو کوي ګته ما نو به چې ما سیلین په بازار باندې وګرځې پښتنه دی نو کې چې ول مثال دغه څه وړه مثال غوړی یو شی پسته مثال څور بازار نشي ګور کیږي رسمد نه ور کیږي تاسو وای چې دوګونه رفتار تر سره کیږي په خار کې هدف محمداده اوري بالې او مل تاسو وایئ چې یعنی په خار کې د دغه د دی چې قیمتونه وېشلې دي د دوه گنې کېږي یعنی چاته قیمتونه ورکول شي چاته نه دی ورکول شي او موږ د دوه گنې چلس په دې خاطر Mhm bale awr ون دو دا څه باندې چې دوګونه 40 كيلو کو سمثال د دې کور کله مثال د دې وټلي بازارو کی مثال خانګه په جنجار سره چوله هغه به وایي جته ته کاټر نه را ما درکړي څه وایي جيت ګرځوي نو په خلاص بازار کې پوسټنه او ګبايت بازار نه نه خلا کنټرول دی هغه نه با دی دی و چې چېرې نه پرې نه ساله کلو ګده چې باندو دو قانوني د ورو راغور سره تعال تکلوه او بل بل په جنجاله شوې <glish> او بازار کې هر څه یې خپل پر نرخ باندې شی. با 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 <glish> چي شي پټي شي باندې ورګي څه د کار راځي انا تاسو وای چې لوی هټيوال یا اوم د پلوړون کې چې دی هغه ته نرخ نامه نشته او هغه ته نرخ نه دی ور کول شوې یوازې ټيټو دوکاندارانو ته ور کول شوې دی و و څه پیا ترا خو کې لکه د سې د چشمه شهر د بلاخو د مثال نو د داني خو د اف دسي کو ار سړی په مساج جواز ورته ورسوله او د څه کسانو مساج کسانو د څلورکو ایم 14 کې جواز ورته ورکړي او ور یو بل په ټول پځینډه او غټو ووندو پروسیب غاغړت مارکیټونو یا غوته ورک چې څوک منا جواز لري نه بشویل لري ورغه خپل په اختیار باندې کار کوي او تاسو د حکومت یو ځای جوړی غوړ غریب باندې تکلیف کوي تاسو سرمایدارو کو بس لري نه کی تاسو د دې پښتنه کړی دا یا مغختنه کړی دا چې ولې دغه ډول کار تر سره کیږي جواب څه ولاته د سیت ملي دی خلقو یو بل شروالې دی دغه نه پښتنه کړې دی و خدای به خیر چې خدای نه دې د سیت خیر چې پر الله راځي دا لږ د پصل کال مخددې کړې راړې ډېر زیاتمانه تاسو ښاستاسو 16 منګه واخیستل ته ان شاء الله تر مسول چارواکو وستا سو غاک ورسیږي سلامتي مو غواړم دوستانو تاسو هم کولای شئ چې را سره په خبرونه کې ګډون وکړئ یو خپل د سیمه حال را سره شریک کړئ کوم شمیره چې تاسو د ټلویزیون پر سکرین ګورئ همداش میرا دایر کړئ او تاسو را سره خپل د 16 شریکه کړئ کل چې ستونزې شریکوي په هاغه شبکه تلویزیون غاک او روکي یا بيخي سیلن کوي او تر څنګه د موبایل کارت او چارج هم غوري لکه اسد الله خان وند نشي چې دویم زل او دریم زل تارشي چې اړيکرا سره ونې نو دوستانو وراندې مو د نظافت په برخ باندې د خاروالۍ سره د همکاري خبره تر سره کوله هڅه باید وשי چې خاروالۍ سره موږ همکاري وکړو نه چې خاروالۍ ته کار وګورو په ډیره ځای نو کې خاروالۍ ته کار کتل کیږي او یوازې د انداتر سره کیږي ا <مانگا> څوک منګه هغه تا ګډ وړي جوړکو یعنی یو ځای مردار کو چا هغه یپا کی اړي کلرو چې څوک را سره دی سلامونه لبدا مرغه د دوی اړي کرا سره پېښه دوستان و وی چې د خاروالۍ سره همکاري بل خبره تر ډیر بریده چې ګورو په ډیرې زینو کې یعنی ټول نه ګورو ټوله په حساب نه یادو ډېرې حټیوالیا دکاندارانو کو ګورو د دکانو تر مخمه نه دلته د سرسبزي د خوانه نیلګي خو دل شي وې دي ا هغه تا ناجوې خدل شویا نور داسې نلګي سروچ ورتوي دای خدل شوی دي خود دې پالنه په پا هیت تو غبانه کو ګور د دا دکاندار نه کوي دکان او د دکان تر مخه 2 متر فاصله ده په دغه 2 متر کې وو ګور د نلګي بدلته وچیږي د نلګي بدلته خرابيږي د نلګي ماتیږي امه د پختنه نه کوي اې د څه هم باید دې ساتنه په دې باندې فرض ده چې دې بيدو کړی زکه د دکان مخکه ولاړه ده او دای باید هتا ته د اوبو پرې د دي مسولیت په غاړه واخلي د روزنه واخلي د کوټ ورکي دا به ټوله د ب وغی خو امه چې ورته وکړو دلته د دکان په مخ کې نیلګی ماته یي څوک ماتې د دومره ګورتنن کې چې دا وله نه پوهیږي چې وله دومره دومره د بیغوري و کډو منګه او ولې دغه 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 زمنګ د تاسو ټولو په حساب به عامه منفي کارونه د چې مونږ غواړی تر سره کو یوازې د خارولي کار نه دی یواز د سرسبزي برخه کار نه دی هغه دغه کار تر سره کی وه هغه وی چې مونږ دا کار تر سره کو او تاسو سره کار نه لري هغه بندش نه دی تاسو مونږ تاسو همکاري د دا زمنګ د خپل د وطن د جوړېدو په لټه کې مونږ تاسو دا فکر کو به دا کار تر سره کو خو ډیر زینو چې وګورو امدا کا ونی دی یو چا د کور مخ خिरा غلی دی تر ډیر ابیده چې وګورو کور نو مخیلی خپل کور کې به وګوري دی خپل کور په امدغه او بوچ یا نلوی یا د چاوبې همغه برق په مصرفي کې حالت به خپل کور ور باندې ټولینځ چلی رساته کلاګي حالت به خو د کور تر مخې چې وګوري دوهونی یادريونی بدد کور په هغه کې راغلي هغه تبه ون ورکول کوي هغه به د بیوبوي سخات شې وچې شي یا بداسي چې کمال تیریږي یا مشومن تیریږي هغه په معني کې هغه په وخوري معلومه خو دی پورته دغه پالنه نه کوي چې یا هغه را یو جاله تاو کې یا هم هغه وروزي یا غته پاملرنه وکي چې دا خدمات کور مخه دا حکومت کې خو د لخبایت زی نورو روزم زی باید مختوی سم او دا غي هغه پالنه روزنه باید ځوکم دغه څه هم احساس ممکنه نه لیدل کی تر ډیره بریده دی پوري بیا هم لیدون کله ک می سیمرا سر ده سلامونه سلام علیکم وعلیکم السلام ستاره يمشي تاسو ستې مه سه بخیر خیاسته بخنه ورم د ویل چرخي یه جلبا د اړینه تاسو سره مهرباني زایمنګه جاده خوبه بیروبار ډیر رګه نه اها زاج هډې په صحا کې bale دلته یو کوڅه نه بازارم ده هم په دې کې دا مشتريانو د داخل په سر کې بن شرمئني مثلا مشتري تو مثلا نور دغه شي مزایم شیان درو ليدي ښا اې څه کې نه پښتنې کې او ټولګه وګورم او ماله یو موږ نه د ریټلور هغه خشتل کیږي کنه دیږي بښنه لريخه کی ام همدا تاسو وو چې یو خار زادې سرک مخایلي ولې جاده بند کړې مستری هم دي پنځه مینه اندیږي بښنه هیڅ څوک نه کی بل دلته خو چې موږ عمومي عدد فلرول بل د مستقلیه نګردې او هدا شب وشي څوک مو درو وه دي د کروسي بل زی موږ جرات کو بل دا خبر ده نو دا یو هغه و تاسو ته مې شکایت ویلې خبر ویلې ارتیدوي دلته تاسو یاد وکړه چې دا د نور شان پختنه کیږي هرڅه چې دلته خو په جواز باندې دی اوس اسلامي مراتو یې چې مونږه هر چاته چې کارڅو کوي کې هغه غرفه د سرک پر سارم د هغه ته جواز ورکوي ایا دې په جواز کار کوي د دې څخه دی کنه یان دې سرک پر سر د سرک حرم کې ور به جواز شته نه نشته ده دا خوند نشته خو دا څنګه دلته پریخدل کیږي بیا کنه خبره ما اما پوښتنه هم ده ما شکر تہ زو شکایت دی پولیسو مخام ته وک شه ولاکه غوږم د خزر ولې خروالی حالت څه وی حالت خو باتمن خروالی میږي نه خروالی سره چې واخې ته وای ما زماس نه نهوله زکه دا د خاروالي مربوط کیږي او ترڅنګ د ترافیکو برخه هم کی او تر ازي زکه چې سرک بندوالا دي او سرک بایچاره کیږي دغه دغه دوه برخه ته هم من ګر انشاء الله 17 شریک کو خو تاسو هم ک شریکوي لدی سره هم شریک کی ډیره مننه سلامتي مو وارم دوستان تاسو هم را سره خپل د سیمه حال د ټلیفون په کرخه چې په سکرین درته ښکارا کیږي حالت داشمه را دایر کړي او خپل د سیمه 17 او یا هم هغه ا تاسو چې څنګه کمې وقښتنه لري حق لمسره کولای شي چې شریکېږي څنګه مو چې د ونه یاد وکړل د ونه ساتنه دا او باید موږ تاسو ذکر پېو وني په رسیدل د څو انسانانو ته د اکسیجن په برخه کې رسونه تر سره کوي نو موږ هاڅه باید وکړو چې وني وساتو وني کینو د هغه دغه وخت کې بل خصوص په دغه جوزا او سرطان په میاش کې په بل خصوص په ګرمسېرو سیمو کې لکه مو چې موږ یاد کو د ننګرهار د هلمند د قندهار د همداسه وروزګان او قندوز مزار د هغه سیمې چې دلته ګرمي ډېره ده په دې ځایونو کې باید د ورود ساتنه برخه کې چې څومره کاروالي وکړي کار د هغه باید څو چنده منګم کاروکو او هغه برخه کې منګه هم څوک دې ته متوجي شو دا وساتو دوستانو د اړیکو برخه وو دا برخه هم پاتې راسیږي بلې برخه هم زموږ شروع کیږي د تر اگر زه مخسره پات شي به هم ستوري م سي ډيره زياده ماننه دوستانو چې را سره ياستي او خپل خبرونه په مينه باندې غورید د رونو سحر دوهم برخه ده چې د تل پثیر د ټوله میز برخه ده او من دلته یو موضوع ټاکو چنن موضوع مهم دوستانو ټاکل د څنګه پرمختګ کوو فردي پرمختګ څومره مسر ده پر هم دې موضوع را سره د پوهنتون استاد اسمعت الله هاشمي ملوه ده چې پر همدې موضوع به با باسولرو هاشمي صاحب ستوري مشر سهار مو پخیر سلامات بهشن بسم الله الرحمن الرحیم به نام و یاد پروردګار جهان یان ارز ارادت و احترام دارم خدمت شما و همه عزیزایی که بیننده برنامه زیبای شما هستند امیدوارم تندرست و صحتمند و سرحال باشین و از تک تک لحظات زندگیتان استفاده بکنین و لذت ببرن خیلی ها خرسان هستم که امروز در خدمت شما هستم و در برنامه واقعا دیدنی شما هستم دیر زیاد همانند لطا اول د پرمختک دوستانه تعارف ماریفي کو یا د پرمختک پاړو چې پرمختک څه د دې د څه خرامسته کیږي څنګه پرمختکو سلامات بهشن تشکر از لطفتون کمه را دعوت کردین خب اولا باید صحبت وکونیم که انسان در حقیقت څنګه یو موجود است و نیازهای انسان چیست باید این را درک بکنیم که انسان به چه چی چیزها نیاز داره انسان به خاطر ای که بتانه زندگی خود را به پیش ببره به نیازهای متعدد ضرورت داره حالا در زندگیش برای اینکه که بتانه بالاخره زندگی بکنه به بعض از چیزها نیاز داره که حالا خوراک هست پوشاک هست، مسکن است سه تا مورد را ما اشاره کردیم ولی ما اگر بیان بکنم خیلی از دوستان ما امروز در زندگی تمام اینا رو دارن ولی از زندگی خود لذت نمیبرن و به شکل درستش اینا پیشرفت نکردن یا خیلی از دوستان ما این سه تا موردی که ما اشاره کردم را ندارن پس اینا چی کار انجام بدن تا به این مرحله برسن مهمترین چیز در زندگی من شما رشد فردی است <تصفح> یک فرد امروز از روی شخصیت شناخته میشه <تصفح> یک فرد امروز از روی رفتار شناخته میشه <تصفح> یک فرد که ما برو برو میشیم رفتارش برای من شما معرفی او را میکنه که چگونه یک شخصیت هست پس بنان رشد فردی با تمام حالا موفقیت های یک فرد گفته میشه <applause> که یک فرد از لحاظ شخصیت یک مقام درست قرار داشته باشه یک فرد از لحاظ بالاخره رفتار در یک مقام درست قرار داشته باشه یک فرد از لحاظ بالاخره ذهن درست در یک موقعیت خوب قرار داشته باشه یک فرد از لحاظ روان درست و بالاخره روان سالم در یک موقعیت خاص قرار داشته باشه یک فرد بتونه تفکیک بکنه کدام کدام کار خوب است و کدام کار بد است و بالاخره بتونه به با آن جایگاه برسه که خیلی از دوستان خیلی از عزیزان آرزوی اون موقعیت را دارن پس این ما میتونیم بگیم رشد فردی ما میتونیم نامش بگذارم پیشرفت نامش بگذاریم ترقی نامش بگذاریم که یک فرد بالاخره به با یک مقام رسیده یعنی مم. هدف اصلیم چی است هدف اصلیم این است که یک فرد بتواند به آن خودشناسی برسد که خیلی ها نتوانست برسد مم. یعنی یک فرد باید خود را بشناسه یاکثار استاد هم دغه څنګه وکړی څنګه ځان یو ځای ته ورسې دغه موقيف لاس تراول خوم لوري جووري لري ټیټو جی ګلری څنګه ځان ورسې دی زیاته ځکه دا دلارتای کول خو آسان نه ده یو یو لار لري چې څوک به باندې لاشي ځکه کزبام تخې جامنه په زینه ورخې جاما بصره غمد ازید لاس تراول مو تشکر از لطف او مرهمت شما ببینن ما اولا بیان کردم بر دوستا که رشت فردی چقدر مهم است و اینکه ما باید کوم کارها را انجام بتیم در ادامه بیان میکنیم ببینید راهکارهای متفاوت وجود داره برای اینکه ما بتونیم به یک پیشرفت در زندگی برسیم بله. راهکارهای متعدد وجود داره خیلی از اعضای ما لطف کردن مم. راهکارهای زیاد را معرفی کردند در علم روانشناسی و از دیدگاه خیلی از افراد که در این حوزه کار میکنن و اونا زحمت میکشند ما یک داستان می خدمت شما به عرض برسونم یک روز یک پدر کار میکرد یک پروژه را عملی می‌خواست بکند یک روز طفلش نزدش آمد گفت پدر جان گفت مصروف چی کار هستی؟ طفل خوردش بود مم. پدر به خاطر ای که طفل خود را مصروف بسازه بر او یک اخبار داد یک اخبار که کره زمین در حالا ترسیم شده بود این کره زمین از بین اخبار چیره چیره کرد و برزی داد بچم گفتی رو بگی به خاطر اینکه فرزند خود را میخواست مصروف بسازه گفتی رو بگی درست بکو به خاطر اینکه او را مصروف بسازه و مصروف پروژه خود شوه با. طفلش گرفت در مدت بسیار زود کوتاهی رو درست کرد بر پدر کو پدر جان بگیره چی چیره بود من باز دوباره بر توش درست کردم گفت بچم چطور امکان داره این قزاکات از کجا کنه که درست بکنی گفت در عقب از کره زمین عکس یک انسان بود ماکس انسان انسانو درست کردم کره زمین خودش درست شد یعنی مم. چه من میخوایم بیان بکنم اگر ما انسانها درست شدیم و اگر ما انسانها ها بالای رشد فردی خود کار کردیم زمین جای بهتر میشه اول موردی رو میخوایم اشاره بکنم برای شما یعنی ای هدف ما رسالت ما انسان ها باید ای باشه که زمین جای بهتر بسازیم زمین را جای بهتر بسازم برای زندگی کردن و این هیچ گاه امکان پذیر نیست تا زمانی که ما بالای رشد فردی خود کار نبکنیم تا زمانی که ما تلاش نبکنیم راهکارهای متعدد موجود است برادر عزیز و گرامیم اولین راهکار باید بهانه را کنار بگذاریم از همین لحظه اقدام بکنیم منتظر هیچ کس نباشیم منتظر شرایط نباشیم که شرایط بیای خوب شوه و یک فرد بیای در آزای من و شما رو دقل باب بکنه و بیای دست من و شما رو بگیره و سمت پیشرفت و تعالی ما را سوق بتن نه هیچ کس نمی آیا این یک خواب است و خیال است و جنون است و یک چیز ناک است که ما منتظر هستیم که شرایط باید خوب شوه و کشور باید شرایطش خوب شوه بادی و واقعا جای تاسف است که خیلی از دوستانم امروز منتظر هستند نه دکتر من منتظر باز ببینم شرایط چی میشه باز آغاز میکنم برادر عزیزم شرایط خوب نمیشه به هیچ وجه اگر منتظر شرایط هستی بهترین بهانه است که خود فقط نشستی در خانه فقط فکر کرده میری اگر منتظر شرایط هستی که نه باید شرایط خوب شوه تو به جای برسی نه هیچ گاه روش نمیکنی اولین مورد بهانه را کنار بگذارین بهانه ها را اگر کنار گذاشتن قطعا میتونن به زندگی خوب برسین فردی که بیننده ما هست من رو راست بیان بکنم دارد. اگر دوستان رشد فردی بکنن بهانه را کنار بگذارن و این این نگوین نه افغانستان است این نگوین که نه اینجا والا فلانستان است نه ای این در موقعیت که باشن دلتا دو... مهربانی بله راهکارهای بعدی را بگم مهربانی مهربانی راهکارهای بعدی بیان میکنم باز ان شاء الله سوال میتونن داشته باشن مشکل نه. دومین راهکار باید ما در قسمت این که خود ما کی هستیم باید پاسخ را بکنیم ما کی هستم چی میکنم با کجا روان هستم رسالتم در زندگی چی است خیلی از من و شما امروز اگر ناامید هستیم رسالت خود را گم کردیم به خاطر چی ما خلق شدیم ای نسخه نامه الهی که تویی و ای آینه جمال شاهی که تویی بیرون ز تو نیست آنچه در عالم هست از خود بطلب هر آنچه خواهی که تویی ما بارها این مطلبی از مولانا را بیان کردیم لیکن هل هیچ کس پای نمی بره اگه موفقیت است اگر رشد است اگر سعادت مندی است اگر, اگر پیشرفت است تمومش در درون ما هست بیرون ما وجود چیزی نداره پس باید از خود به طلبم خود باید بشناسم شخصا خودم تلاش زیات کردم تا به این سوال پاسخ بده ول تا حال سوال پاسخ درست راه نکردم خودم استاد عبد الله دو پخته پیدا کی یوه حق کسان دي چې بهانه کوي یوه حق کسان دي چې چه... اقا. اقا دا هم پلاته کیدی خبرې لی توپ تن رسيږي هغه کسان چې برې لی توپ تن رسيږي هغه ته پروستره ځو خو دغه کسان چې دغه بهاني کوي د دې انگیزه څه ده د دې فکر څه دی کړه د دې فکر را ته بیان کیسته سره نظر سلامت باشه کسان چې امروز بلخره بهانه میکنن انگیزه <تصف> اساسیش معلوم مشخص است ببینن بی امروز موږ اگر به شکل شجار نه کری نو ګا بکنیم ino بارهای نادرسته دارند فکر میکنن که یک کس باید ino را تکون بده به یک جای برسونه فکر میکنن یک شخص باید بیاید دست اینا رو بگیره سر اینا ماش بکنه و بگه که اینی کار به خاطر تو است اینی باورهای نادرست انگیزش آن بارهای نادرست است یعنی از دوران طفولیت در یک خو... خانواده بزرگ شدن که باورهای نادرست بودند دیا خنودې بزرگ شولان کینو ناتوانستان آن ګنې چې شایستاس باور وکنئ یعنی چې شرایط غونګ مبیننن <تصفح> یعنی نو منتظر دي چې یو اتفاق خوب رخbeta انګیزه اساسیش یې نو مې است چې ino بهانه وکړي دا د کورنۍ مسؤلیت به هم دې ته راشي کورنۍ مسؤلیت ته ور وغورزو چې آیا دغه د کورنۍ هغه وخت د ډیر شفقت لکه بل دغه حالات راغلي دي او که یاد د هر سنه د لري فاصله په حساب <mean> کې د <دی> 17 <سطر> وی ریته ده <mean> <mean> سلامات بو شئ بی وینئ ما در افغانستان ژوندۍ میکنیم و در افغانستان اصلا هیڅ کس مسؤلیت خود را درک نه میکنه <mean> حالا ما نمتوانیم بیان وکنه به شکل اساسی اگر یک ډاکټر است باید مسؤلیت خود بدونه که باید مریضه تداوی وکنه <mean> اگر یک انجنیر است باید مسؤلیت خود بدونه اگر یک استاد است باید مسؤلیت خود بدونه <mean> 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 یک شغل مقدس بدونه اگر مادر است اگر پدر است باید بدانه که تربیت طفلش دست خودشان است نباید دست دیگران بگذارن نباید در کوچه بگذارن طفل خود را تا بزرگ شوه امروز یگانه دلیلی که جوانای ما پیشرفت نکردن خانواده های ما هستند که هیچ توجه نمیکنن یعنی مسئولیت پذیری ندارن یعنی مسئولیت خود نمیدونن که رشد بتن طفل خود را در طفولیت باید از دوران طفولیت متوجه باشند ببینن دوران مواظبت طفل را خیلی باید اینا دقت بکنن از یک سالگی تا چهار سالگی دوران مواظبت طفل است باید مواظبت بکنیم طفل خود را که عزت نفسش در بنا ببینه اعتماد به نفسش در بنا ببینه اینا از لحاظ روانی در کدام موقعیت قرار دارن اینا شخصیتشون تشکیل میشه تا چهار سالگی ده. از چهار سالگی تا 8 سالگی اینا احساس شرم و خجالت می داشته باشن باید اینا رو ما فکر خود را بگیریم و صحبت های بی ربط در خانواده استعمال نبکنیم یعنی باید مسئولیت خود بدانیم دیگه <تصفح> تربیت طفل باید مسئولیت کسایی باشه که آرا تصمیم گرفتن سایه و فرزند شوند باید یک فرزند درست رو به جامعه تقدیم بکنن تا از لحاظ شخصیت در یک موقعیت خوب قرار بگیره و رشد فردی داشته باشه بال انتل ده فردیم پر مختک تا کلا شو په څه ډول فردی پر مختګ کومګه زکه کساندی وای چې زه ماتا دی پلا ورو کی ماتا دی ورور کی یم ورور مختتلای ده هغه پر مختک کړه ماتا دی کار زمينه برابر کی دغه خبر هم تر ډیره بریده ترسره کی یو کس که شخصي غواړي چې وزن پر مختګ معنی وره سوم او ځان یو موقفه وره سوم څخه بېد وکړي سلامات بوشن خب ما په مدته چهار پنج سال میشه که در حوزه موفقیت کار میکنم و سیمینارهای های متعدد را برگزار کردیم دوره‌های متعدد داشتیم با دوستان و عزیزها می چند راهکار اساسی را اگر اجازه شما باشه بیان بکنم نیربانی. اولین مورد باید اینا هدف برای خود تعیین بکنند بدون هدف به هیچ موقعیت اینا نمیرسن در زندگی امه. یک فرد که امروز تصمیم میگیره رشد فردی برسه باید برای زندگی خود هدف داشته باشه بدون برنامه بدون هدف بدون پلند به هیچ جایی نمیرسه اولا هدف گفتم دوما برنامه گفتم وقتی ما هدف تعیین کردیم قطعا باید برنامه داشته باشیم بعد برنامه باید تعهد داشته باشیم باید تلاش بکنیم باید زحمت بکشیم باید از وقت خود درست استفاده بکنیم باید با افراد بگردیم که اونا ذهنیت رشد دارن باید با افراد نشست و برخواست بکنیم که اونا چیز دارن در ذهن خود که دیگران ندارن یعنی چی؟ تفاوت ما با شما در چی است؟ در چی است در فکر من و شماست تفاوت ما با شما در چی است در افکار ما هست در باور ما هست ما از یک موقعیت دیگه زندگی می بینیم ولی شما از یک موقعیت دیگه زندگی رو نگاه میکنین خیلی از دوستان ما به همین ترتیب است یعنی چی من حرف میزنم ما صحبت دارم ولی اونا بهانه میکنن نه دکتر سپتو از دل گرم صحبت میکنی نه یک فرد که امروز به یک موقعیت رسیده تلاش کرده بلد. هدف داشته داشته برنامه‌ریزی داشته تا حو دښته از وخت خود درسته استفادہ کرده زوډ نتیجهگیر نه بوده زوډ دنبله نتیجه نه بوده که په زوډ نتیجه بگیرد یو کار نه حوصله کرده قطعا خدا به مو مته دیګه هم دلته مخکمه یاد وکړه چې دوا کس راځي چې یو حق کس چې تل تلاش کوي خو نتیجې ته نه رسیږي حربلخه ته هم دا وستا سده پکتنا تقریبا هل ترازی دغه کسان صدول کسان دي چې د اتمانم دغه نتیجه زر غواړي او کنا اې د تلاش نه درسته یاد دی هدف نه دي ټاکلې ځانته او یک بې مورده مختزي ما فکر میکنم کسان چې امروز در جامعه مون نشسته سن و ino تلاش نه میکنن مڅ یک انسان مرده هستند درست ان انسانې ک هدف نه درنه مڅ انسانې مرده هستند ino فکر میکنن ک موفقیت رشد فردی چانس است بله. یک فرد که امروز موفق شده مهم. چانس با او یاری کرده نه چانس نیست رسیدن به موفقیت چانس نداره دیگه مهم. یعنی اگر من میخوام موفق شوم این باور خود دور بکنم امروز کسانی که بیننده برنامه من شما هستن یک فرد که به یک موقعیت رسیده میگه دکتر سی بود شانس یاورده یا او مثلا خوش شانس بوده یا بسیار انسان خوشبخت بوده نه هیچ انسان خوشبخت نیست تا زمانی که خودش تلاش نبکنه بله. یعنی من صحبتم بر اینا ای هست که باید از جا برخزن دیگه این اینی فکرهای گندیده و پوچ از ذهن خود بیرون بکنن بر زندگی خود برنامه داشته باشن <applause> پلان داشته باشن حالا بالاخره برن یک دوره را ببینن برن در سیمینار اشراق بکنن کسانی که مطالعه نمیکنن کسانی که در فکر خود نیستن کسانی که ورزش نمیکنن کسانی که تلاش نمیکنن کسانی که دوست دارن استراحت بکنن و کسانی که هیچ گاه هیچ گاه هیچ گاه پای تلویزیون نمینشینن و چنین صحبت را گوش نمیتن اونا که چې لاوي موافقت خود غرفتان وروش نه کړدان ډېرې دوستان لکه مخک ما ورته اشاره درلودل چې د دې تما دي چې پلان مې مختتلای دی ماته زمينه مسايده کی یا مې پلان څه نه دی کړی پلان مې هیڅ نه دی کړی ماته څه نه دی پاتې چې زوس په خالي لاس څه وکم دغه دول ځوانان ته څه وایم اگر ما برتون بهان وکړم هر فرد چې امروز در جهان موافق شو ده بدون کومک کسه بوده هر فرد را مو مثال مې ته اډیسون اگر اډیسون شود بله با تلاش خودش شد ادسون چی میگه موفقیت یک فیصد نبوغ میخواه 99 فیصد تلاش میخواه موفقیت یک درصد نبوغ نیاز داره که تو نابغه باید باشی 99 درصد تلاش ادسون نابغه نبود ادسون بله. از مکتب کشیدن بله. بلگیت نابغه بود نه زاکربرگ نابغه بود نه پدرش موفقش کرد نه ایلان ماسک را پدرش موفق کرد نه ما میتونیم انسان موفق را مثال بتیم اگر یک جوان چنین تفکر داره که باید پدر برم یک کار انجام بده ما در خانه بنشینم فضا را پدر مهیا بکنه نه هیچگاه تو موفق نمیشی من امروز صحبت برای کسایی دارم که تلاش میکنن پدرشان در کنارشان نیست ولی تلاش میکنن تحرک به خرج با وجود که پدرشان در کنارشان هست ولی از بالاخره ما براتون بیان کردم از عابله کف دست خود میخواین به یک مقام برسن و به یک روزی دست پیدا بکنن پس چنین افراد و اشخاص میتونن به موفقیت برسن یعنی کسانی که امروز نشسته هستند و دید و تفکرشون نیست که پدر کار انجام بده ای به جای نمیرسه باید اینا اقدام بکنن هر فردی که امروز موفق شده در جهان از صفر آغاز کرده از موقعیت هیچ رسیدن به موقعیت اعلا یعنی از هیچ چیز به همه چیز رسیدن ما میتونم مثال بتیم هنری فورد کاشف متر ما نیوتن میتونه مثال بتیم <applause> ما نیوتن میتونه مثال بتیم یتیم بود نداشت پدر <applause> ما میتونه منشتاین مثال بتیم اونا به کجا رسیدن که نامشان در تاریخ نوشته هست و در کتابه نام اونا رو ما میخوانیم یعنی افراد اشخاص متعدد هست امروز در بالاخره بخش تکنولوژی ما میتونیم نام رو مثلا جک که توانست به این موفقیت برسانه تلاش خودش بود تحرک خودش بود از جا برخز. و هیچ گاه به حرفهای بقیه توجه نکرد ب صحبتهایи دیگаر توجه نکرد بالاخره به باورهای منفی که در ذهن بود توجه نکرد باورهای منفی خود تبدیل کرد به باورهای مثبت تلاش کرد تحرک بخ داد به و مقام رسید استذ دلته زم تاس ولنه د ولن ده چ جدای په کور که سخته ده مثال رزی از درزینو که دغه خبره ده یا مثال که بهر ته لړفی اروپا او یا نور ملکون ته لړشو حالت چې کله بلوغت نه پورتو شو عادت اتلس کل نه پورتو شو هغه کس خود مختار کیږي او کی ځوان به غره کوي خپل ځانته مختار مختکی که هر څه خپل په واقع کیږي خو زموږ تاسو ټولنه کې داسې موارد خبره ده چې یو به غټيغه پښتو کې او متل د سلوي سټي دا خبره ده دغه فکر څنګه په دغ ځوانانو کې ورواچو یا دغ ځوانان څنګه دیته و هات چې دغه فکر واقعي نه ترکم په پورې بهه سره لاله ای ترڅو وخت په پورې بهه سره پلاري څنګه دغه فکر په دې کې و زی کو شکر بهسره نقطه خوبه اشاره کردین ببینین ما در علم روان شناسي وابستګي دریم وابستګي متاسفانه فعلا سیستم در افغانستان قسمه شده کی هر پلار متاسفانه اولاد خود را وابسته به بار میاره باید وابسته باشه به با پدر مادر به خانواده وابسته باشه ده. که می خویم صحبت داشته باشم هر جامعه اگر ما مثال بتیم جامعه پیشرفته را هیچ گاه اطفال خود را وابسته به بار نه آوردن که امروز به پیشرفت و تعالی دست پیدا بکنند. اگر جامعه ما نه امروز به پیشرفت و موفقیت و اینا دست پیدا بکنه دلیل اصلی و اساسش همین که متاسفانه ما اطفال خود را وابسته به بار می آوریم شور بختانه یک طفلی که جوان شده ولی هنوز هم وابسته پدر است ولی هنوز هم وابسته مادر است ولی هنوز هم وابسته برادر است ما نیاز داریم به محبت ما دوست داریم پدر خود را همه دوست دارن همه دوست دارن مادر خود را لیکن نباید ما وابسته باشیم اگر در کنار ما هست قدرش را بدانیم احترامش را بکنیم ولی اگر نیست ما بر سر پای خود استاد شویم اگر ما دوست داریم با پیشرفت و تعالی دست پیدا بکنیم باید سر پای خود استاد شیم خود کوشش بکنیم ما باید منتظر نداشته باشیم متاسفانه یک فرهنگ غلط در میان ما افغانها هست که ما منتظر هستیم شما ببینید امروز سیاست در افغانستان چی گونه است من نمیخوام از سیاست صحبت بکنم اما شور بختانه کلی که وابسته به بار آمدن منتظر هستن که یک فرد به اینا کمک بکنه دستشان دراز است تا چی زمان دست ما با یک فرد درست باشه چرا ما خود ما کار انجام ندیم واقعا جای تاسف نیست ما میخیم حالا صحبت شما آوردین ما فعلا در شرایط زندگی میکنیم که همه روی جاده ها رو شما برین دیگه شما رسانه هستن میتونید ببینید که روی جاده ها چقدر متاسفانه هم وطن های ما نیازمند هستن چقدر اینا نیاز دارن چ... چی باعث شده که اینا نیازمند به با بار بیارن های نادرست اینا با بارهای نادرست بزرگ شدن وابسته بودن وابسته شرایط بودن شرایط خراب شد اینا هم خراب شد بالې او واسه استر... خونواده بدن خونواده شون خراب شوه نوم خراب شو همدا غرهنګ څنګه لمن زوي څسبې دوک زکه کو ګورو وس ډېرې کسان دي چې په علم باندې سمبال شوې دي هم هم د فرهنګ چده یا هم د انانه چده د ذهن کې یا پشکاریو وای ما یا هم هغه څه پاتې ده کدي ته هم ګور دی وس هم په مغه چلس باندې روان دي څنګه د فرهنګ یا د ذهنیت بدل کو د ذهنیت د پاره څه باید وکړو سلامات بو شئ ما متورم راهکارونه متعدد بر شما بګم ک بلخره ان ذهنیت راځبین باندې ذهنیت مخرب کې بويس شوې جامعه ما فعلا د یو موقعیت قرار بیگیره اولان باید ino سواد کافی برخورده باشن. سواد کافی داشته باشند یعنی چی من میخوام بیان بکنم برای اساتیدی که امروز تلاش نمیکنن نشستن برو به من نمیشه یا من چی من یک سوال نه هر فرد که در افغانستان است اگر یک چیز را میدونه باید به با دیگران برسانه کلکم را و کل مسئول ان رعایته کل من شما مسئول است مسئولیت داریم اگر یک چیز یاد گرفتیم بلغ و انی ولو آیه یک آیا که اگر یاد گرفتیم به دیگران یاد بتیم به دیگرا بفهمانیم به دیگرا برسانیم دیگرا رو آگاه بسازیم امروز کسانی که نمیدونن من مسئول که به دیگرا بگم امروز اگر اینجا اومدیم ام، مسئولیت خود دانستیم که به هم نوع خود خدمت بکنم به برادر خود خدمت بکنم به برادر خود این رو بفهمانم که برادر عزیزم اینی فرهنگ ها را از ذهنت بیرو بکو به مثل ما همه باید کار بکنن پای کار برا بیاندازن سمینار های علمی و انگیزشی باید زیاد شد و باید ما در جامعه خود یک جامعه شناس زیاد داشته باشیم روان داشته باشیم سخنران انگلیسی داشته باشیم کسی که در حوزه رشد فردی کار میکنه باید اینا تلاش بکنن اکادمی باید داشته باشیم چنین برنامه ها ترتیب داده شود تا بتونیم از ذهنیت را از بین ببریم یعنی چی باید اولا بالای خود کار بکنیم یک فردی که امروز نتوانسته بالای رشد فردی خود کار بکنه میتونه به کمک بکنه نه ما باید اولا بیایم برای رشد فردی خود کار بکنیم تعمق بیشتر بکنیم و این را به دیگرها بفهمانیم که نه تو نمیتونی یک روزه به همه چیز برسی بلد. تلاش میخواد زحمت استز... میخواید باید زود نتیجه گیر نباشیم زود نتیجه نگیریم استاد یو کاست دی... دسی دزینی کسان سانچو پر کرده دی یا تللی دی یا موقف راسی دی یو کاست دی کورونای کی سال دا کار تا سر دغه کاست څومره پر د خپل کورنۍ یا خپل کورنۍ د لپاره څومره ګرام دی د خپل کورنۍ د لپاره هیڅ هم نور نه دی کړی یوازې راوړې د هغه ماړکړې هغه ساتلې دي 1 ګرام توپ په اړه باندې او څه <تصفح> باید وکړي چې د کورنۍ هم په دې باندې روغ دي کی چې تاسو خپل ځان یو ځای ته ورسوي دغه فرد چې په بر په پختګ په کې کوي دا څنګه باید وکړي سلامات بوښتنه خوب وینئ بشتر ما در جامعه خو وینئم در خانواده ها کې یو څه موضوع مطرح هسته چې یو فرد را همیش و سبب بار اوردند و متاسفانه در خانواده ها اطفال متعدد بودن کودکان زیاد بودن که وابسته خانواده بودن درست است و اینا با این وابستگی بزرگ شدن و اینا رو به یک موقعیت رساندن می خیم شما بیان بکنم اگر یک فرد دیگه سبب شود که ما به موفقیت برسیم اونمو فرد میتونه ما رو موفقیت دور بکنه ولی اگر ما خود ما تلاش بکنیم خود را به موفقیت برسونیم قطعا ما میتوانیم به موفقیت برسیم و قطعا هیچ کس نمیتونه ما از موفقیت دور بکنه یعنی ما باید قسم تفکر داشته باشیم قسم دید داشته باشیم که به با دیگرها کمک بکنیم به با دیگرها بالاخره صحبت هایی که داریم رو بیان بکنیم لیکن دیگه مسئولیت ما نیست که ما کل کار رو انجام بدیم بگذاریم خوش تلاش کنیم دیر همسټری مې سي ډېر زیات ماننه دوستانو چې را سره وي او خپل خبرونه مترديده په مينه باندې وکټله دوستانو مونږه نوري برخه هم لرو بل برخه چې زمږه پېلې کې هغه د درمالنې برخه ده چې زموږ همکار معشوق صفای په تاسو ته تا د دا ډاکټر دا صاحب حليم خان هریان په مالطيا وړانده کې موضوعه تاکل د پر هغه برق کې درملنی برق کې هم چې په ګرمه هوا کې د ګرمي پر رسیدو سره حساسیتونه ولې زیاتی کې ولې ډيري کې علت څه کېدلای شي پر همدې موضوع ممکن استاسواړی کې هم وی او د موضوع تاسو ترپای په پوري تعقیب کوي او لدې برق هم ځان برخه من کوي او ترڅنګ دوستانو منګه مخ کې برق هم د پرمختګ تاکل واچي ډاکټر سیف باندې ډيري په پوره خبرې درلودلې او تاسو هم هڅه وکئ چې د خبرو ته پاملرنه وکيو او دغه پرزان نې تطبیق کو باید تر ډیر abrida pore asaka پرمختګ هغه څه دی چې یو مقام یو یو موقف ته رسیدل شو کې چیرته په دې څه باندې په بد خبرو یا هم دغه کرن لارې تاقیم نکړو نو یو ځای تر رسیدل ګران تمامي کې نو شو کولای چې ځان یو ځای ته ورسو دا حقیقت چې دا فردي مسله ده کته وړي چې یو موقف ته ځان ورسې د دې پټم باید نه چې زما شاده څوک باید وی او ما ته وای چې ذات مختز نه ته باید یو څوک شي چې چاته وایي پر مخلاشه ته باید یو څوک وي چې ته یو ځیت ځان وورسوي فردي خبره حق ته دا چې څوک په ټول مسؤلیتونه چې وي ټول ځان تراجي کوي اګه په پرمختګ په برخه باندې وی ک دا کار په برخه باندې وی ک ستونځوي ک په د اقتصادي ستون سر مخکی کی نور هر هغه څه وی چې د و سر مخفي دی وی چې ځي اواز یو اواز په ځان ونه حل کوم او دا مخته ورم مخت... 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 نو هڅه باید وشه چې با په پرمختګ کې او یا هم د ځان پر اسونه کې باید تر ډیر بریده پر ځان منته کې او شنه په بل چا باندې کې او کوم کوی چې زما سره دی تر کومه کو کې کو ما سره دی ما ما کومه کو کې ما سره دی کلیوال کومه کې یا د بڑا کس ما سره کوم مرسته وکي چې یو موقفه ورسیګم یا زز دکړي وکم کاندغه د زده کړو برخې ته هم شوور سره نو حتی باید وشي چې زغپل ځان زده کړته د دې ته حته او مچې زه باید ځان ورسوم په یو موقع کې شم او دغه زده کړو کې چې ستونز سره لاس او غریوان کې نه باید چې وایما چې ما ته بل څوک دغه ستونزه حل کړي کچیر ته زووم چې زه پانتون ته ځم زه باید پانتون وخت سن ته وټه کوم زه پانتون د مې سهار د خونه پانتون وي خو زه باید د ماسپخین لوقا داونه کوم چې زه واځي قرار ډرواچو په خوب باندې یا په وخت په 13 ولو باندې وخت یې کوم زه باید ځان ته پсл ماسپخینه کار پیا کوم نو دوستانو باید هڅه وکړي ځان آماده وساتو ټول ستونځت بیرته راګرځوم مخسره پاتشي سلام درنولې دن کوشتړې وشې وختم په خیر هلمنم چې تاسو ټول روغ جوړ سلامت وو وسئ او په دې هله چې وخاورزه او اخصاعات مو پیل کړې وي لې دن کوشم دروختیا برخه په شوز ما شو صاحب او تهر کله کوم د خبروونه د دې برخې مو زموږ درته د هوا په معتدل کېدو له یم د هوا په ګرمیدلو سره چې ولې د پوسټه کې اساسات زیاتې کې د خلکو ته د اِلرجي مسله راپورته کېږي د پزنګې ډول د پوسټه کې خار اخ لړا میټنا کې نو د خبرونه په دې باندې مرخ وړل ته په همدې موضوع خبرې لرو نو د موضوع تر سره د خبرونه کې د پاساڅت د برخې متخصص ډاکټر صاحب علي مریان ملمده نو که تاسو مغواړی برخه سره واخلئ سې فرصت پکې تشکایولس شپږسېولس چې پکېولس زموږ د تماس شمیره ده کولی شئ چې د موضوع اړوند خپل ستونزې مخکته را سره شریک کړئ ان شاء الله ډاکټر صاحب به په دې مناسب سره تاسو ته ستاسو د پوښتنو ځوابونه درکړي نو دا مله خو ډاکټر صاحب تاسو ته سلام ستړي شیخ خبرونه تاسو سره مونږ یو برخه په خیر او سې سلامات سې د لوی ابا خون کې چېښتن په نامه خپل سلامونه او نې کېلې د شمشاد نړیوال ټلویزیون محترم کارکوونکو او لیدونکو ته وړاندې کوم ا دېرمانانه سلامات څنګه applications غو وړاندې ویل چې د نن موضوع د پوسټ کی اساسیتaktadır ولې د هوا په گرمیدل سره ځین خلکو ته البته ځین اشخاص ته لړه می یو دولداني همدا شانتي ثنا کې را پیدا کیږي الاڅ کې د لشي عامل سی خبدای چې په مقدمه کې د اساسیت یادي allergy پاکله یو ستاسو معلومات وړاندې کومه بل د اساسیت یا الرجی د بدن دی دفاعی سیستم یو افراطي عکس العمل دی دی یو تعداد ناپېژندل شوی عوامل په مقابل کې په طبيعت کې ټول غشین چشتون لري او انسان وسره سرور کار لري خلکله همغه دی ایمونی سیستم په واسه باندې دا ناپېژندل شوی معرفي کېږي یانه په قدرت کې دا دشمن تلخ کی او د اغیب په مقابل کې یو عکس العمل خيي او د اغیب په مقابل کې یو طاقت یو نظامي قوت چې مونږ اغیت ائی جی ای انتبادی وې دا تولیدوي دا انتبادیزي او هغه الارجنتونا چې په هر برخه د بدن کې شتون ولري موقعیت ولري مثلا که په پوزه کې شتون ولري د رینایټس په رقم باندې یعنی د پوزي اساسياتي اليرجي د پوزي بيدل پرانجه د پوزي خارخ سو د پوزي بندیدل زکام ته ورته نه خل نه خل نه منسروب کله دغه الارجنتونه په سترګو کې موقعتول لري د سترګو خارخ د سترګو نه د اوه کې بيدل په رقم باندې نه خل نه خل نه منسروب کچیرته په پوسڅکي شتون ولري د پوسڅکي د خارخ لارمه ثنا کې او غچوالې پر رقم باندې نه شي نکانې مسلو ا لرجنت شه ده په طبيت کې ټول هغه شيان چې انسان وسره سرور کار لري د د بدن ایمني سيستم لپاره ا لرجنت یا اساسيات اساسياتي ازیا کې دي په نړۍ کې په هر لاسو کاسانو کې دوا کاسا اساسياتي ا لرجی لري د دوی په دفاعي سيستم کې یا ایمني سيستم کې سونزه موجوده خپل دفاعي سیستم الله پاک پیدا کړی دی بدن دفاع په خاطر باندې اما خل په دې سیستم کې یو سنزه موجودي هغه شین ته چې بدن ته هیڅ کوم zarar نه رسي د غې په مقابل کې جبهاني سي عکس العمل کوي او د غې په مقابل کې انټي باډي تولیدي او دغه دی اساسيه سنزه لري اکثرا اساسیتونه د ناباتاتو یا دی بوټو د پسا یو قسم ته ډډه چې د پولن په نوم باندې د دغه پولن په مقابل کې منځرځي د څارو یو دی وړیو چې موږ ورته ډینډر ویو د دې په مقابل کې منځرځي په ډوړو خاورو کې شته حشره یا مایتونه چې د ډاست مایتس په نوم باندې د دې په مقابل کې منځرځي یو ګرام د کور د انګړ خوره تقریبا د زړه تعدادو 10 مایتون یا د خاورې اشارات او اشارات <متحدث> لري همدا رنګه یو د خوب تخت چې تازه نی جوړ شوه یو څه وخت نه تیر شوي <متحدث> <متحدث> په د کې تقریبا لسر د 10 مایټس یا د خاورې اشارات شتون لري همدا رنګه نور بازي تیابیت کې بعضي شتیا دي چې هغه هم بزن تا الارجن کې دي شي په معتدل موسم کې ووړي موسم کې یعنی د پاسارې پاسارینه شروع تر د ووړي تر ختمه پورې د موسم کې اندازې بوټي نباتات د ځمکنه راوځي لکه مثلا ګلان غوټي پاڼه واخه د د پاسالي نشروکي تر د وړو ته ختم پوري دغه وخت کې د دې دې ګردافشانې فصل پنو باندې هميادي یعنی دغه کمه ډوړه چې د دې بوټو دی, دی, دی پاسله چې د پولن پنو باندې دي دا په هوا کې خپريږي ایوونه او یا یو بوټه کولی شي چې 15 کیلومتره دغه ډوړه په هوا کې خپره کی نو هغه غلط شي اليرجي لری هایپر سنسيټيوي فوق اساساتي دوی په ایمني سیستم کې ستونزې موجوده دوی چې کله د دغه دوري سره مخامخ کیږي نو دوی ته د اساسياتي د الرجي نه ښی نه کني چې مخکې ماتهسته دغه په اړه معلومات درک تجربه کوي مانه د رېکسبشنات چې تاسو وړاندې دغه یادونه هم وکړی چې په اړه کې تقریبا په لاسو کسانو کې دوی د الرجی اساسياتي د کوم ډول خلک وي دغه د ویشا ده چې دوی allergies ده او خپل د allergies په دوه ډولونه مسترزي یو په genetics یا hercite توګه مسترزي یعنی کله چې والدين مور یا پلار یا دواړه هم مور هم پلار د سنځولري د مايو بی جین راتلون کې نسل تا یعنی د هغه ماشومانو تا منتقلیږي مثلا یو لا والدين د سنځلري یا مور یا پلار نو 50% د الرجی د انتقال خطر د دوی ماشومانو تشته اما کچره دواله والدین ام مور امپلار د 100% تقریبا 80% د الرجی د اساسیت د انتقال خطر د دوی ماشومانو تشته او کله کله په کسبي شکل باني هم منځل راتلشي یعنی والدين مور پلاری اجداد نه اونیکونه دستون نه لري اما یو ناموساید چاپریال مثلا په یوزي کې چې نفوذ ډیر زیاتی یوزي کې پولوشنې یعنی دغه چاپریال کاکرټه ډیر زیاتی مثلا د کابل خار نظر په واسطې د کابل خار لري نفوذ پکې ډیر زیاته الته واسطې د نقلي د برخې تاګورات تا کوي اکثرا ب کیفیت تیل اندرنګ دغه کومي بټي چې خفت دي دوی چې د کم د سون مواد مثلا دوی مصاله او ټیرو ټوپو اسکارو اسکارو دبر دوی سوځي دغه خپل چاپیريال ککړ کوي او د چاپیريال د ککړ ټه لا کبل د د الارجی د منسراتلو خطر شته همدارنګ پیاو ټولنه کې چې فخري غربتي د ژوند کاچ حقیقت خصوصا په هغه ټولنه کې چې ماشومان هغه د ماشوم توپ دورې واکسینونه چي چې د وزارت صحت عامه د خوانه هغه واکسینونه مجاني دي رایګان دي د اغې نه محروم پات کیږي اغوي په کلتوري له حسبه مشکل لري هغه واکسینونه نه تطبیق کړي اغته ارزه نه ورکی او بیا روسه د ماشوم توپ د دوري چکم انتانات یا میکروبین اروغي دي لکه مثلا تور ټوخي یا مثلا شری یا سرخکان انداس دته ورته دغه خپله الارجی یا اساسیته زمینه مسېدي همدا رغه د ماشومان او د سايز سولوسيستم یا تنفسي سيستم دي زیات اساسه کم خلک چې د ماشوم په مخ کې دوی دوخانيات استعمالوي مثلا قهنون استعمالوي سيګريټ لوګي په هغه فزاخه په ریګي نو ما شومته دي الرجي دي اساسيت استونزه د استونزه خطر موجود ده چانس ورته موجود ده دا. همدارنګ کمي منده چې دوی بعض باردار دي یعنی دوی د حمل په دوران کې د هغه خوړو نه زیات استعمال کوي چې هغه اساسيات زادي لکه اوشن فود یا سمندري خوړه <applause> مثلا موږ غواړو چې په ایواد کې خو صرف مايان خل خوې نور ایوادونه کې نور ورته مايان تا ورته دا داسې خوړه دي چې هغه اساسي ازادي بیا مثلا سپایسي فود یا دغه ماسالدار توند <applause> او تیز چې مرشا ولري دا په دې دوران کې ډیر زیات استعمالوي یا دغه خاصتي یا د زړی لکه ممپلي غوزان د مرپرس زړی دغه ډیر اساسه ځادي دغه دوران کې کچیرته خصوصا اغه اغه مورچه اغه اساسه تلرجی لري اغه اساسه تلرجی یو ځل تجربه کړی ده په دې دوران کې ک دغه سه خوړو نه ډیر زیات استفاده کوي نو ماشوم ته د د انتقال خطر موجود دی موجوده مانا موجود سلامات سره عکسبه دروډن کو ک تاسو مبارخه خستر واړی څه فاروسه سپګاتیا سپکسو یو لاس سپکسو یو لاس زموږ د تماش میراد کوله شي چې خپل سوند په خوندي را سره شي د خبروونه د نن موضوع مو درته د پوست کی په حساسیت یا اِلرجي ټاکل دا نو ډاکټر صاحب کله شیدته چې یو شخص دغه سي لرشي ولري تشخيص باید څه ډول وشي په څنګه کوله فیچې دغه ناروغي تشخيص د تشخيص لپاره خوشبختانه پنړی کې کم پرمختګ شي د ټيپر ټیکنالوژي کې شویلې ا ا خوشبختانه په دغه وسنۍ کالو کې د تشخيص د خیم کاناتي موجود دي موږ د تشخيص لپاره اول یو تاریخچه د مریض نه خلو خصوصا یو مزمنه یا یو اوغمهاله تاریخچه دغه یو یو پاین دي کله چې مریض منتقصه کوي چې مثلا د پنځه کالو د لسو کالو زړه سن زړه د خپل یو یو تشخيص پاین دي بیا موږ نظر پندې تاریخشه باندې اغه ته ماینات یا انوستیګیشن ورته توسې کوم څو ډول ماینات لرو یو ډول د سکین بریکلی ټیسټ پنو باندې دیږي یا د پوسټیک د اساسيات ټیسټ کو پښتو کې موږ ترجمه کو اغه یو سټانډرد ټیسټ فعلاً په ټول نړی کې اندغه ټیسټ موروج مرا د خوشبختانه په افغانستان کې هم د امکانات شته مثلا او بلډ ټیسټ دی دیونی ټیسټ دی دیونی ټیسټ مونږ اکثرا اغه خلکو ته توصیه کوو چې اغوی د پوسته کې د اساسیت ټیسټ یا پریکلې سکن ټیسټ تاحمل نشکوله مثلا اغه ما شومان چې د پینزو کالونه عمر کم دي زکه اغه سکن پریکلې ټیسټ تقریبا مثلا 10 ټیسټ کېږي یو ماشوم نشي کولای چې دیسټ سټني دوی تحمل کی نو اغه طبي بلډ ټیس کو یعنی د وینې ټیسټ ورته کو اغه لګ اسانه طریقه ده اما سټانډرډ ټیس ډېر ښه ټیس چې ده اندغه سکین پريګلي ټیسټ او د دې شریعت ده چې کلماریز کلینیک ته تشریف راوړي دوی باید په دوا ويا ساتو کې انټي سټامينیکونه سټيرایډونه برانکوډيليټورونه بيټا بلاکرونه एसी इनहिبيټر یعنی دغه گروپ دواینه د نه خوړلې یعنی هغه هر دوا او اف لايف لري په بدن کې د دې اف تایب باید په شېو ولاندې ناروغانو ته دوايي چې مثلا تاسو چې ودان دواګان دغه کلاسونو نمونه واغستل لوړان دي ورته بیا دوايي چې مثلا کې ټیسټ کی نو نباید دا وخړل شي او مونږه دوه شین په نظر کې نسو اول په تاریخ شې چې مونږ د تن پوښتنه کو چې تاسو په څلور ورځو کې کومه دوا خوړلې ده کنه اندوهم د چې مونږ د ټیسټ نمکه او ټیسټ کنټرول کوو ټیسټ کنټرول دا د چې یو طرف ته استامین ورته پریکو او یو طرف ته ورته بافر بافر سلین ورته کوو بافر سلین چې د عین د بدن پیج پشان بنیدا کله چې بافر سلین منفي شو او استامین چې د استامین خپل د اساسياتي منتراتلو یو کیمیاوي مواد دی او استامین چې پازېټیو شي مثبت شو نو دلته به مونږ چې مونږ د ټیس صحیح ده بعد لاجن مون خپل ټیس شروع کوو کچیرته دغه ټیس منفی وو بیا موږ ورته ټیس نکوبیا مريض څو ورځې وښور کوو منه سره معلومات شیل په کور دننه په افغانستان کې استاز معلوماتو لرم خلکو نو لیلارجی زیات لري مثلا د محیط عوامل کې وی تاسو وړاندې د زین غزاګا نمونه په وخت له دې نور شي په افغانستان کې تر ټولو زیاته الارجی کوم ډول الارجی ده یا خلک د کوم مواد سره ډیر زیاته حساس دي اکثرا دلته چې مونږه کوم ریسرچ کړې ده نظر په موسم باندې د غاثاساتونو هم توپیر کوي مثلا معتدله هوا او ګرمه هوا کې د پسرلې ووړې کې اکثرا د پوستکي اساساتونو ډې زیات دي لکه لړه مې ثنا کې د پوستکي وچواله خارخ داسونځ ډې زیات دي د پسرلې په شروع کې ده پوزیا اساسه ډیر زیاتی چا موږ ورته الرجی کرینایټس وی دقیق ماریستا یو یو ډیره شدیده نازله ورته لګیږي پرنجي دی پوزین او بزی د سترګې خارخ کی د سترګو نه وبزی نو دا د پسالي پسار کې کی هغه کیږي اکثرا هم ورکه کیږي او د ژم موسم کې د سړی او په راسې دو سه اکثرا ناروغان کولر الرجی لري زیاتره ورته یو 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 وشتو خیرته لګیږي سالاندی ورته پیدا کیږي زیاتره دغه سنځي ورته ډیر زیاتی <تصفح> اما په عمومي صورت په افغانستان کې ځکه افغانستان خلک چې دوی اریی نژاد دو دي دوی پوز او چات دي اکثرا دوی په څنګه دي کې چې د پوز یالرجی لري دوی د پوز یو اناتومیکی مشکل هم لري اما غا اناتومیکی مشکل بوایس دی ګرځي چې د پوز یالرجی منسلږي <تصفح> مثلا یو مریض دی پوز پولیپلی هغه پولیپي څومره چې پاتيكيږي په لاخره مریض دی پوز الارجی هم سره پیدا کوي مانا نه اخته سره واځي کرا شو د تداووي مودته معمولا د الارجیناروغان ک تدوي کیږي د تدوي څومره مودني سي اصلا د دې تدوي چې د دونیم میسونه نیولې تر پینزو کاله پړي نظر په وخامت مرس او پیل لري ا مثلا مونږ دغه تقسیم باندې کړی ده په ماډریټ او سیویر یعنی خفیفه پر مختله او وخيمه خفیفه چې دا اکثرا نمغه دو دوه میاشتو دونیمو میاشتو کې مریض کیږي کوم allergens نه چې مونږ تشخيص کو مون معلوم کو چې ناروغ دي کوم شاینه سره سنځلري کله چې مونږ ته ټیسټ توصيه کو مثلاً یو دو درې خاړی یو دو درې نور د شهن چې هغه د تماس ولایې مثلا چمن شو کابل شو بعض ګلان شو ونې شو یو خو نارو مغه د اغینه پرېسکم مغ نارو تخت د څرګنده مخ... و ورته کارا کوي کا چې دغه فلانه فلانه شی ته مخره د دینه پریز وکا او دغه شینه ځان لري ساته به ورته د امغه لارجنټون او واکسین ورته شو کوي واکسین هم واکسین بل څه نه ده ځین خلک د واکسین په حق له بعضی منفی فکرونه بلابل باورونه بل لري بل. د واکسین مثلا دوی وی چی واکسین کمزوریکي اقامت پیدا کوي اضافي وکتان پیدا کوي نه واکسین بل څه نه ده مثلا یو نفر دی غنمو سره الرجی لري <applause> واکسین چی شته اما غ د غنمو اکستراکت ده د مغي اثر ده په ډیر یو, یو یو رقیق شکل او کم دوز باندې مونږ غو ته شروع کوو وروورو ورته دوز زیاتو بیا داسې مرحله کې رسیدو چې غلظت ورته زیاتو بیرته نور هم غلظت زیاتو یعنی فکر وکي چې په اخر کې مونږه مغنم د مريض څور کوو مونږ غواړو چې مريض د اندغه الارجن سره عادت شي اډاپټیشن وسرو دقیق د دې سره مونږ عادت کوو بل څه نه دي مونږ بل اخر غواړو چې مريض د دې سره عادت شي نور ایمیونی سیستم د هټره ورسېږي د یې په مقابل کې انټي باډي تولید نه کیږي او اساس نشي التديوخانه انتيستامينيك ورکو انتيستاميني په دي خاطر ورکو چې الته مونږه د الغرجن ورکو کنه چې دا الغرجن تحمل کی دقیق <applause> انتيستامينيك په زیات دوز باندې شروع کوو دغه دوز ورو ورو کمو او دغه الغرجن چې د په کم دوز شروع کوو ورو, ورو ورو دوز اوچتو بل اخراتې مرحله کې رسیدي چې مریض وساعات پیدا کی په دغه میکانيزم باندې مونږه د دې درمان نه کوو پرېس ایمنيو تھراپی او وکسن او درمال دغه درېشن دا دی تداوی اساسي دا پټون نړي کوي ټولن نړي کې یو شانتي دی هیڅ کوم توفير نه لري دقیق مننه سلامونه کیرا چې کرا شو بیا هم په هیات کې د جنسیت لمخه خبره وکم په ناري نو کې په جنسي نو کې دا ساسټي لري نه وروګي ستاسو معلومات مخې زیات اکثر په ناري نو کې په داکي حالتونه خصوصا چې تاسو وران یاد وکړو که هر مملکونو کې چې کلتوري لحاظ باندې زیاتره نارینه دی چاپیریال سره دی موهیت سره دوی زیات مخامخ کیږي مواجيكي مثلا یو بازګر یا یو کارګر نو په دې خاطر باندې نارینه نارینه او تې اَلرجي چانس نظر زیات زیاتره منه راکسب کړو شو واقعي تدابيره څکه دل شي د اساسیات په وړاندې دي دل شي په وقایي تدابیر بهتري نه وقایې همغه تاسو په هیات کې پڼړېوال ساتب نه غيغو نه ری د خپل کار کوي همغه تاسو په هیات کې ډېرې او ښه وقایې ارزان وقایې او دسته چې موږ تاسو ته په قران عظیم شان کې مکمل <سؤال> معلومات <سؤال> <سؤال> راکړي په کومه طریقې او دس کېږي ګوري او داس کې ټول د بربند زینا د بدن مثلا مخشو لاسونه شو دا پکې کنگالیږي هغه داسټ مایټس یا هغه د خاوري اشارات چې د هوایي ذرات سره ماله کوي او هغه پولن یا هغه د نباتاتو یا د بوټو د پاس چې کم دور ده هغه د هوا په ذراتو کې سره ماله کوي هغه ټول د بدن په د بربند برخه کې کینی منګا کورس کې دوه ځلې هم او د سوهو نو ده بهتري نه وقيده خصوصا هغه خلکو ته چې هایپر سنسيټيو دي هغه احساس دي هغه الرجي لري هغه ته ډېره ورزانه او خطرخانه د غوډا سات او, او بل دا چې ټول من دته ټول مورغان ته ټول والدین ته مور بلارته ما دا توشه ده چې د ماشمټوب د دوري واکسینونه ټول بشپړ کړي دغه واکسینونه بالاخره د ما شومټوب د دوري انټانټ او د منسراتلون مخنیوي کې لکه شری توره تخلي او اندي ته ورته زیاتره پاکي او صفايي او نظافت ډې زیاترو لې ام موږ به فردي حفظل سیا وساتو یعنی د ځان پاکوالي وساتو ام به منګه ا ما حفظل سیا ه تا هم پام لرنه مثلا منګه خزلي د کورنره وباسو کور مخhetam د شاروالې بیلر یخه ده دقیقه مونږه پاره کې ناچو د بیلر څنګه ورز هغه خبرې وکړم د کارداج د پې پلاستيک بند کو پلاستیک سر ګنده کو ار کې واچو یعنی هم د موهید د چاپریال اپزل سیټ اپ امر نه کو ام د خپل فردیته دقیق دغه دواړه بایسته دي کې چې د الرجی د منصراتلو چانس کميږي بل په خورړو کې باید اعتدال و ساتو هغه خورښه سپایسي فوډ یا ډیر زیات توند او تیز مثال د کچې کوشش وکړو په دې کې اعتدال و ساتو د ډیر زیات توند او تیز خورړو د د خوراک نه باید منګ دړډو کو لکه مثلا بریانی او د ټاورته اندارنګه د دوخانیا تو لکه مثلا قيلون secret دا هم زمينه م سهيدي هم خپل فرته هم په چاپيريال کې چاغلويږي هغه غوته هم بلخره د الرجي چانس ورجته پیدا کیږي م نه سلامات سګریکس په کله شو د عمر کاچته د عمر په کومه کاچا کې معمولا الرجي زیاتره پیدا کیږي لکه څنګه چې تاسو وړاندې په یو اته جينېټیک په کړه د کورني تاریخ شي خو معمول انداسب زیات عمر کوم د ثابت سټیج دی چې په دې کې لږ زیات پیدا کیږي او عوامله هم تاسو یې زیات کړي دغه د غشیا دی عمر په کمه طرح د کنه اکثرا د سپګ مېشتننه روسا ایميون سیستم فعالي کله چې ایميون سیستم فال شو تر شپېتو پر د ایمیون سیستم ډیر زیات فالي شپېتو نه رسابې نور اساسیت هم ختميږي الرژیم ختميږي دغه وخت ککه کوم مریض ایمیونو تراپي کوي یا واکسین اخلي دغه واکسین هم به هده ده ورته په دغه عمر کې خصوصا د عمر په اوسط کې د 8 لسو نه تر 20 یې شو پېری دغه خیال اجازه ساتل چې مرنا سلامات څنګه چې پلان اول چې وخت زموږ پورا دي چې صدقي برخور دوسره کوي زر اليرجي نه تداوي کوي ځز یانو نه دي چې ونسان ته پداکول شي په پلان دا کله چې یو زل اساسياتي اليرجي تجربه شوه فورا باید مریض د متخصص سره تماس ونسی ځکه دوه حمله ډیر خطرناکي چاغه تم انافلکټیک ريکشن ویو انا فركس داسه واساسيتي چې غير دي دي نه چې خارخ تو پرنج او داسه نه نه خاني پیدا کیږي مریض شاك تزي مریض ته ډيره خطرناکه او عاجله واقع ده چې دا باید یو ټي بي مجهز روغتون ته یو ایمرجنسي خونې ته باید ځان ورسي د دې د موندنې دکسب سلامات څخه چی چیز مګبل نه مو ول خبرونه تر من تاسو ومنم چې مونږ ته خبره کوي سلامات څنګه درنولیدل کوو لطاس هم یو نه ریمونه چې خبرونه کی بل مکسره ملتيیا وکړه او الله هم ملتيیا کوي درښتیا برخه هم دلته پات اورستې د خبرونه دوام لري او سم لنډه ده ولر به هم ستری مې ډېره زیاته مننه دوستانو چې تردا د مملي او خبروونه مو په مین باندې وکړل د خپل همکار سره هم مننه چي تاسو درمل نه برخه پر مخ وړل اوس برخه اگر زو دوستانو د پښتني برخه ده چې تل مونږه حاڅکو جه دې ویدارې یاد حکومت له اړنه څخه یو څوک لزان سره ولرو په خبرونه کې را سره ډاکټر خسرای سبزی د افغانستان د ټي وي شورا استاذ را سره د سبزی سبستریمسې وخت په خیر بسم الله الرحمن الرحیم سلام ورزاده پلار تاسو ته تاسو تخنیکی همکارانو ته او درنو هي ودوالو ته ډیرمانه سلام تاسو سي راځو د تیبي شورا په فعالیتونو به خبرې پیل کو چې فعالیتونه څنګه دی په څه ډول روان دي نکه څنګه چې تاسو ته معلومه د تیبي شورا یو نوې اداره ده چې د امارت په چوکات کې فعالیت کوي یعنی دا ډیر ځوانه اداره ده ام چې وظایف د روختي سیستم تنظیمول دي چې میارشي با کیفیته شی روختي سیستم تنظیم شي او بل په تیبي تعلیمات بله تنظیم شي او میارشي استانداردونه معرفي کوي تیبي تعلیمات ته دغه مطابق رو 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 غواري چې تعلیمات طبي تعلیمات هم تنظیم شي او میاري شي په افغانستان کې نو س نور وظایف لري او سر کې خو اصلي وظیفه مسؤلیت د مریض ده مسؤلیت د مریض ده د لپاره هلی زله کوي چې پر وختي سیستم کې کاغ د طبي تعلیمات او نشروکی حتی چې یو ماسل پکو م معیارات وباید اول طبی پونتون ته جذب شي بله دا معیارات ورته وځکای بل اخره تعلیمي معیارات د همدغه دا سي تر سوچ دي فارق ډاکټر صاحب دغه وسشتات دغه سي معیارات مونږ لرو چې په دغه معیارات باندې مخخلا شي او یا هم وځي 2000 مونږه استانداردونه ترتیب کړی دي جوړ کړی دي د افغانستان د هغه مطابق کانټکست مطابق مونږه استانداردونه جوړ کړی دي مګر متاسفانه راځي چې اړتیا خبري وکړو وزارت تحصیلات علي اجازه نه ورکې چې موږ دا سټانډردونه تطبیق کو پي تي بي پونتونو کې وله <تصفح> ایلات څه کېدل شي بس اغه یوي شي دا زمنګ په قانون کې دا, دا موږ پونتونه اجازه ورکاو زمنګ د ښونه ایجاديږي <تصفح> او ټول مسائل یې به موږ مختبوزو <تصفح> نقواری چه, نقواری چه <تصفح> او خو کووازي وې مافيایي سيستم اوس سم فعال دي نغواړي چې نغواړي چې مونږ طبي پونتونو نه مياري کو نو هغه خپل اهل زلي کوي او د دې معنی دا اسلامي مرده وایي چې مونږ هیڅ چاته اجازه نه ورکوي چې په حکومت پاډا نو یا هم د حکومت په چارو کې لاس وحانه وکي او تاسو د مافيایي سيستم خبره تر سره کوئ دې کې شک نشته چې دوی تاخوت لري خو ته تبیا د شوایدو تاسو کا غوښتنه وشي بیا هم شته هو بله خو دوی ګوره امارت اسلامي د دې لپاره تافو تد لري چې د مافیاي سیستم مخاوني سي اما هغه دویونه اوسم لاسونه وګددي په هر بخش کې چا مغه اوس د د د وزیر سایبان وغه ایم نیولې شاوخو ایم نیولې او غلط ذہن ورتور کوي نو غواړي چې دا سیستم میاري شي په او روستهی راستہ الله سترونه چي د تیبي شوره تاسو خو شاهد haste de che منګه د اوم زلي دغه څورې زباط من egzact exam اخلو نو په خو خو به چا او سپتنام کوله په پونتون کې حتی تر دې هدم شواهد موجود بیا په اخر کې راته خپل دیپلوم اخیسته خو د egzact exam دی چي یو فلټر دی دا یو فلټر دی چي من غا واقعي ډاکټران ټوله نیتا تقدیم کو نو دا یو خبره دا ريجستریشن موجود ده دا چې ډاکټران لاج ريجستر او دوی ته لایسنس ورکو زما لایسنس دا نه ده په خبره ډاکټر فرغیده ډیرش کال سلوخ کال مغه به ار ورځ به خپل ار کال به خپل دا نه نوې کو دا جواز <تصفح> اوس دا خبره نشته منګه ورته کریډیټ ورکو هر درې کال دوینه بیا امکانه اخلو <تصفح> کدوی دا ورسيادو لوده چدا امپیانې پاسکه بیا ورته کریډټ ورکاو یا ډاکټران اپډیټ کوو د دنیا عموما کډاکټرانو په شامله دکنه عموما عموما ټول ډاکټران خوښ مقاومت روان دي مې نه پریدي دغه یانه دا رېگزېپ ارزام از موینه ته هم نه پریخول کیږي دا وایي حتی دغه دغه پاړو د وزارت تحصیلات عالی وې د داکار ولې تاسو کوی حال دا چې د ازمږه تاسې د پټول نړی کې داشته هم دا و زمږه تاسې په منطقه کې هندستان کېشته پاکستان کېشته ایران کېشته هم دا مګر و زمږ په تحصیلات عالی وزارت کې د مقاومت روان دی چې باید د ایگزېپ وانه خسته شي ان دا غو سلاليت د ستاسو ادارې څخه واکستر شي بله بالې ستاسو جواب ورته چا دی ورته خو م زمږ جواب خدای دې چې مونږه طبي تعلیمات میاریکو او موږ غواړو خ ډاکټران اپډیټ ډاکټران ټوله نیته تقدیم کو چې تر څو زمږه د شته روحتایی مشکلات کم شي یاد اقل د وزارت تحصیلات لیتهکرا شو د هغه جواب څه د تاسو نه پریدی لته سره د هغه څوی اغه وی اغه وی چې مونږه دوامدار مثلا هر سميستر کتری امتحان اخلو بل بالا. اخر اخر سميستر کین امتحان اخلو داکټر فارغه او خلاص مونږه دا ویشنا مونږه دا داکټر ان فلټر او چې واقعا هغه داسې مشکلات خوښته ما درته ویل چې داکټر په خالي سبتنام بازه خصوصا خصوسی پونتونو کې و صاحب ته نام کوي اخر کې دیپلوم ورته ورکو خلاص خو دا فلټر دی دا کاغذ دی تبابت لیاقتونه لري دی فلټر نه نتيری بل رزود دي ته چې تاسو د صحیح خدماتو تنظیم برخه هم تاسو په لاس باندې د استاد صلاحیت د وکي ولی نه تنظيمي کې علت د صدر چنه تنظيمي کې تاسو دې ښه سوال وکم مخکې ما تاسو ته ارزو کړي مافیات وزارت تحصیلات عالی پوره په وزارت ته تامین کی لوی مافیات لاسلری خسته او نخاسته خسته او نخاسته دسي کوششونه روان دي زمنګ مشران کېدای شي پونشي کېدای شي پونشي دسي کوششونه روان دي چې زمنګ با د میډیکل توريزم چي منګ هغه کب عقب... یعنی تک د تداوی لپاره خارج ته تا تک د دې گراف ورځ په ورځ او ورځ و اوچتېږي. دا هم دې ته راتللو دا تنظیم برخه ته کارا شو. تنظیم برخه نو ورسته د ازما پښتنه همدا و چې کله به بنګ برالي شو چې زمنګ هواډوال د هواډه بهر لاړن شي او هغه پیسې چې تقریبا حکومت سرویل لحاظه تر سره شوې ده د 15 ملن ډالر پورې زمنګ مریضانی او ناروغان بهر کې د هغه مساریف تر, تر سره کوي. ولی په افغانستان کې نو تر سره کیږي څومکو دي ولت نه کوي یا یو کوي مخنيوي کېږي څه دي. مګه د کوښونه په خوا هم کړی دي او طبي شوره وسم لګیا ده خو ما تاسو ته مخکې ویل چې تر وزارت تحصیلات عالیه ته زیاته مافیا په همي روختیا وزارت کې لاس لري <applause> نه پریدي چې دغه خدمات زد د بعضي خبرو شاهدم او تاسو ته وایم تر <applause> <تصف> <تصف> جمهوریت کې تر جمهوریت کې زه او مجلس کې هم رئیس جمهور د همي روختیا وزارت موین اته مواموسه تزم ما په مخ کې ما ته دوی ته ویلي چې تاسو یو پروپوزل راولي یو کمپلیکس روختون جوړ کړي هداقل په دې زونونو کې سونه پیسې چې غواړي زه تاسو ته در کوم ولدا کارونه شو کوششونه روان دي روابط د منطقي هوادونه زمنګ د آب روختیا وزارت مشرانو سره <تصفح> چې دا د هغه کوم خدمات صحی خدمات چې په افغانستان کې نګی تر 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 تله تل، تل، امدا سي پاتشي او مونږه زمونږه مریضان لاشي یو سرو تاسو یادوري وکړ ته په اه اه سرطان بخش کې <تصفح> دا کنسرچ <چه> ورته وایي <تصفح> کنه سرطان بخش کې یو ایرانی هغه مرکز تحقیقاتی مرکز تحقیق کړي 300 میلیون ډالر تنه په یوه بخش کې د افغانستان په کال کې خاريجي مصرفيږي په نور هوادونو کې چې ایران ده ک پاکستان ده او ک هندستان یا نور بل کونه دا نو مختلف عوامل لري مختلف عوامل لري الا تونې معلومدار دي مثلاً ډیر کوششونه شوی دی چې په افغانستان کې ډاکټرانو به اعتبار شي بل تاسو پیږي چې تر شریکي ورته وایي سالسی خدمات د ټول سکتور خصوصي کې په افغانستان کې تاسو د دې خبره شاید استي چې په افغانستان کې اوس مثلا د زړه عملیاتو نه کېږي کی خو دولت ریشه کولای بل هغه په سکتور خصوصي کې کېږي مثلا د ګردو چنج دی دا په خصوصي سکتور کې کیږي حتی دا کوششونه روان دي یعنی وزو مجلس کې اون په وزارت سیاتامک تیبي کمپلیکس سره تاسو یاد وکړه روان ديونه شو اسلامي امارات ترته کې دي آیا وزیر تر کوم روان ديس کړه د مقامات او تیارې وزارت یا تر د اسلامي امارات مشرتابه کم پروپوزل روان دي کړه شو د دې په دې برخې کم کار او کنه عدالت هم ماسې تر اوسه پر د خبره چ پاتید زمو مجلس کې په ریاست الوزرا ماوین سره ووم چې حالت موین دی پلان پالیسی د عامه روغتي وزارت او زم ما خبره به مور او تایدی به نو حالت ماوین صاحب اداري مالیوي اداري د ریاست الوزرا زم ما په مخ کې د عامه روغتي وزارت مشانه تو ویلې چې تاسو هداقل یو کمپلیکس روغتون په افغانستان کې جوړ کړئ څو نه پیسې چې تاسو غواړئ زیات درکوم غوښيله چې وزارت ماليه داسې یو مکتوب لګلای چې بو کسر بو دیجا او تاغه پرېده ته تا دا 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 دا, دا پروپوزل جوړکا او ماته راوړه زه درته دا پیسې ورکوم مشران دا ته هوت لري خو دلته ماته ستوویل چې مافیا د سیسټم کار کوي هتا تیر حکومت کې دا هلې زل رواني وي چې دغه د ګوردو چنجم باید په افغانستان کې بند شي مختلف تاسې په د مطبوعاتو د لارې نه اوریدلې وی چې کوششونه روانو چې د بنک یول په هیرات کې شروع شوه او کستاس په یاد وي د کوششونه روانو خو زلاړ مغه موضوع میبرسی ک او مليد چې د قص د ایران د خونه پروګرام روانو چې د هغه باید بنشي او د دغه شکل مریضان ټول لاشي باید ایران ته هل تزه ک ایران سره سرحد دی هغه ولایتونه هم د سیزمنګ د نور ولایت پاکستان سره سرحد لري پاکستان ته لاشي بل ل ربه شو د سکتور په برخته خصوصي سکتور ته به خصوصي هي سکتور برخته د مالياتي وضعيته سره ولدي ځکه ډېرې کسان شکایت هم لري آیا دغه شکایت پرزايده نه ده پرزايده تاسو څنګه جوړ سره صحیح سکتور یعنی کا په افغانستان کې صحیح سکتور خدمات نیوي او دا کوښونه جريدي چې دا ارق صحی سکتور خدمات ضعیفه کی <تصفح> نو ته په دې پوشه چې دا درزه رسالور در زر در میلیون ډالر وتا دغه میډیکل تورزم پیسې رسی کی چې خارج ته زی ته داوی لپاره دا, <تصفح> دا کوشش دواش تقریبا در وش رنګ ټکسونه دی چې په دې هغه باندې لګوي په صحی سکتور باندې نو دا ست امصایب ملکونه نه دی گاونډي ملکونه <تصفح> دلته وګوره په دوا باندې ټاکس دشته چې وارد دی <تصفح> تجهیزاتو باندې تیبي تجهیزاتو باندې ټاکس دشته چې غوي وارد دی مګر زمون حتی په یو شفخانه کې چې غواړي هغه په خپل دنه شفخانه کې یو اوتاق شیشه کې یو لوحه لګي شاروالې پسېږي هغه نیم پیسې اخلي چې تا دا شیشه کې لوحه لګولې د دې پیسې راک د جن لیټر نه بیل هغه اخلي د ایکس ري ماشين نه بیل هغه اخلي و هغه خو دې یو شفخاني صفات جواز اخیسته دی مالیه تعولایي تضمین تعول کړي دي حقو لوبتیازی تعول کړي دي تقریبا هغه اته رنګ جوازونه آ... په باندې وځکې چې د شفخانيته جواز ورکو و شفخانيتي به برخه ده هغه مجبور مکلفه ده چې هر څه راوړي دي کوي بیا د نورو برخو د لپاره یا د حقیقه مالیه خستل یا د مالیه پټو باندې یا د لوہی پټو باندې څه خستل جواز لري یشت نه خو ما په تیبي قوانینو کې څه کتابسته تیبي شوراسته هو قوانين ګوره چې کله قوانين دا دا ټول نه د ضرورت مطابق جوړ نشي بله دا ټول نه د تقاضا سره مطابق جوړ نشي هغه قوانید د تطبیق وړ نه ده مثلا یو مقرره په عام روغتي وزارت کې جوړه شو په سکتور خسي کې د سکتور خسي د شفخانو د پاره هله لیکلې امبولانس او وی نو تفکر وکړه زم ما اوستا میلی شفخاني هغه امبولانس او وی لري تیاری لري هغې پرایوټ زم ځکه خوړته نشته ټول غیر میری شفخریدي ټول غیر میری دی ځکه دولت ورسلام کاری نه کوي هغه په دې په خوانې جمهوریت کې منده او چې به تاغه وشي سکتور خصوصی حمایت شي هم متاسف نه ده په یو کتاب کې راغلی او الت په یو یادښت عملی دا کار نو او اوس خو تر د سي پتنګ کړي ده دا سي پتنګ کړه دا کوم خدمات چې کیږي ز ستاسو د ټلویزیون د لارې نه ز مخاماتو ته خبر ورکوم ډیر بد حالت, حالت دی ډیر بد حالته و ذکرې دي او خلق د سپتنګ راغلي سبب دسي حالت ريشه غوړزي ما پدي اداري امور کې د مجلس په مجلس کې د خبره وکړه چالت د وزارت مالیه نمائندمو د شړوالي نمائندمو سکتور حسین نمائندمو د وزارت سیاتامي مو د شوري تبی مو د مویت زیستمو دا زیست مو د مجلس تقاضا ما کړو چالت د ایرشو تر دې حالت خلق رسیدلې دي چې یعنی دا سرمایه را او بسی افغانستان نو وتختی دغه شفخانی چې کوم پرایویټ سکتور کې دا کم خدمات کې ګی تر شریک یار دام بند شي په افغانستان کې دون ټکسونه دون جوازونه او خلکو باندې هم دغه سیمه خلکو باندې هم موږ نه پاتې دي چې سرک کې وګرځي او په باندې ټکس ولګي چې تا په دې سرک اکسیجن تنافس کړي نو تلاش دا تاسو په ددم خبرو شاید استي هم دا اوس ترکیه وای چیب رازاد والا کډالر وروزه درته طبيعت هم درکو زمين هم درته مسايده و هغه سرمایه جذبي بله متوجيه سرمایه گذار تشویقي چالت سرمایه گذاري وکي او مونږ په دنیا څنګه او چا تخته د غجانه د غجانه تخته خزرنده تر سرکی ها ول تر سرکی کیږي که بس تخ مجبوره بس سياسي لورته تقریبا زي خو دغه کرن اول تر سرکی کیږي نو دا اوس خو هم دغه خبره کوم الته امارات وای چې مونږ متعهد یو چو <polarization> متحدی د دې خبر یغه وکوه دا د تحلیل او تجزیه وکوه وی سیړه ولید غشيکار روان دی نو دا دا باید ګو سیډي او زه ګوره زه درته بل وایم هر یو خپل مقرره را باسي و, و, و دا زمو مقرره ده صحیح ده فرار د مالی فرار د ټکسونو نه د قانون نه چکه قانون د تطبیق ورلو خلک بديل لار لټي رشوت فرار د مالی واسته بل بل د غلارې سنجي ترڅنګ منګه چي ګورو د درملو څخه ډېر خلک شکایت ویل کیږي چې درمل ډېر بې کیفیت دي آی پوا که د ربي کیفیتي او کنه د بې کیفیت فرمایش ورکول کیږي 11 ول کیږي یو کپلاره کې د دې پر اڑول کې بې کیفیت حالت زیاتې دي واقعا درمل بې کیفیت ده کوم درمل چې په افغانستان کې کی کارول کیږي دا ټول بې کیفیت ده زما خبرې دی ادارې ملي دوا او غذا او اف دي ما مخامخ دوی ته کړی دی, دی دا خبرې د په هر موضوع کې خپل قوانين هغه کوي هر اداره کشاروالې د کمالیا د عامي روغتي وزارت دي خپل مقرره اولا، و وړاندې کوي او دې خواته نو ګوري چې د مقرره هلته په پټولنه کې سبا تاثیرات لري د دلطب متخصصین کله ویشدا قوانین جوړ کیدا په ټول د سره وخت تلشي بیرته همدویته د قوانین پرخېدي ارسي چې زړه غوړي هغه کار کوي مثلا زه د دوا په اړه درته ویم درملو په اړه اوس یو ايسکریم ايسکریم د پاکستان ترাজি هم شونه ته چې په دې کوسو کې ګرځي هغه هغه ګوره په یو سټانډرد شکل انتقالېږي افغانستان ترাজি ايسکریم اما دوا دوا په یو کانټ이너 کې اڅولکیږي ته د پاکستان هغه د حرارت درجه وګوره بیا چې افغانستان کې راځي بیا ګمرکو ګمرک کې ګمرکاتو کې په هر یو ګمرکه ک په پتورخم راځي او ک په سپین بولداک راځي <applause> د دې یاد ایران راځي په نیمروز او په هرات ته دا په نیمروز کې د حرارت درجه تقریبا تر 50 پورې امداوس فکر کوم چې رسیدلې وي 50 دا لا سپینز لا سوازيه یو یو د دوا کانت이너 په دې په ګمرک کې ولاړی ولی علاوه ید تنور کوي او بل دا کانت이너 غیر استاندارد د دوا ایستقایي چتا سود اسکریم یاد وکړه چې هغه په هغه نشانه او شوکت او په یخ او په یخ چالي سیستم کې درمل ولې نه راوړی دی په سیستم کې خو, خو، امدهغه خبره کوم دا خسته او نه خسته دا زمينه سازي کیږي چې زمنګ مريزان باید خارج تلاشه دولت ولنه دا زمينه ز... نه مسايده یا دولتي سيستم کې ول د غزه کوو شرکتونه تقریبا داس د دا خصوصي سکتور ته چور کول کیږي د ریواردی ول د غورتنه و چې تاسو کډرمل ریواردو ویني دغه سيستم باید په کې جاری ما په خپل په خپل پیداري عمر کې د مجلس مجلس کې ما دا خبره وکړه معلوماته اجازه راکې ته دولت د پیسې نه مصرفي چانګر جوړ کی استاندارد انګر د پګمرک جوړ کی د د دغه خصوصي شرکتونه جوړي بله چاغه اغه مناسب درجه د حرارت الته دوا د لپاره موجوده چا الته ذخیره شي سوچ ګمرک نه وږي بله انتقال اغه به ید ښهلی اغه کې انتقال شي کنټ이너ونو کې متاسفانه پا اغا اغا دا پاغه اغه خ덜 تزما ډاکټر تشخيص کولای شي خدا کوشش روان ده چې باید مریضان لا شي زما ډاکټر ډاکتران به اعتبار شي د سینې د مونږه قوي قدرونه لرو دا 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 و, و دا و دا خنیکیګه دا ټاکسو لګو دا ټاکسو دا ګمرکات دا کول شي دا پیسې چټولې ولی نه جوړي انګرونا نور اقتصادي طرحه دي منګه اقتصاد په هان لرم زما وړاندیز مش بشړتابته د اقتصاد په هنګ ورو غړ نورې طرحې په هغه کې نه چې ټکسونه پیولګي د خلکو پستون لغت کېده او, او دا ټول تمویل شوی ورته دلیل وایي چې د د امارت بودیجه د کم جن نه هغه شي هغه د شي کم جن نه تمویل شي نو دا خو په دې ټکسونو نه کیږي چې په دې غریب ولس باندې د 25 کال د غریب ولس در په دره ګرځي او بدبخت دي دوه نغمونه په غرونو نازل شو وب غرونو تکت کوي مګر ته اوسم اوسم په د دې په د استونی په خبرتګي ارزینه چیک را وره ک نړی مو زیګوا او ک ک خزم خزم یې وزګوا د رقم خوني کی ډاکټر عبدل طب مکتنده هم را ولریږي ک چیرته دغه شرکتونه دی د دې خوندرمل واری دی په دغه ډول باندې آی خصوصي روغتونو نه یا نور لوی روغتونو نه چې دی هغه هم درمل په هم دې را واری دی کنا هغه طبيخي اجازه نشته چې را واری دی بیر خ سوال دی ګوره د اره ملي دوا او غذا وې چې نه دا شرکتونه دی وارد کی شفخانی ته اجازه نه ورکې چې هغه با کیفیت دوا په مسعون شکل پر استاندرډ شکر انتقال کی شفخانو ته اجازه نه ورکې ویناش دا شرکتونه دی وارد شرکتونه خو هغه رقم وارد دی دوا د دوا به کیفیت ډاکټر تشخيص کولای شي نسخه ورتلې کی دوا خوري تاثیر نه کوي زمنګ ډاکټرانو پکې بدنام اعتبار خطر شو دی په دې قزندن چې خلک باید اعتماد د لاس ور کی ایران پاکستان هندستان نور ملکونو ته خلک لاشي دا سيو حالت دی په صحیح سکتور کې ډیر کار포هند شته هغه یو ملي سمپوزیم د روغتي سمپوزیم آه, تقریبا دو دو کاله مخکه په افغانستان کې دایر دا شو هغه حتی لس طرحه لري د افغانستان د صحی سیستم د تنظیماولو په خاطر لس طرحه وړاندې کړي عم ده دوا په برخه ده عم ده د د روختونونو په برخه ده ام نور وقایې بخ ټول مسایل پکې شامل دي هغه کاول شي نور دوی یو یو اقتصادي د کار په هند په سهي بخش کې روختيایي بخش کې غوړې د غوينه طرح غوړې په دې رقم خنیکی کې دا اوس روان دي 600 700 طرح ته تیبي شورا کومې طرح لري کوم سټانډردونه لري چوراندی کی چې کړی دی یا, یا کوم پلانونه لري اوس موږ غواړو چې مثلا د مسولیت د مریض د پاره سټانډرډونه شته او غواړو چې د دې نظارت وکړو دا وزه امر وخت او وزارت موږ ته اجازه نه ورکي چې دا ټول برخو کی اجازه نه ورکړي د ادارې شتون لازم خو همداغه د غدې کنه همداغه موږ د پاره سوال دی او ټول د پاره سوال دی لا زلمه ویل چې د دې د سوې دارو بله ګوره صحت شته د د مختلف سکتورونو پکې دخيل دي ما استاد تاسو ته ویل مثلا پولیس پکې دخيل دي قاچاق دوا دی دو پرې نه دي متوجه سرحدات د کنټرول شي قاچاق دوا دی رې نه شي افغانستان ته ام دغه شی تسهيلات وزارت عام روغتي وزارت FDA ادارې ملي دوا غوزا شوري طبي د دو دوی د قوانين د سره اغشي او کتل شي د سره وکتل شي هغه تضعف یا هغه چورتغوي دیو بل په کارونو کې مداخله چکیږي دغه دی هرشي دغه مسله دی حل, حل کې هر یو د خپل وظیفه او پیجنې نو موږ هله کولای شو په نورو ملکونو کې امدا تبي شورا ده چې صحت تنظیم کړي روغتيایي خدمات تنظیم کړي تبي تعلیمات تنظیم کړي مګر متاسفانه دلته هر څوک خپل د روابطو څخه استفاده کوي او اجازه نه ورکوي چې دغه دغه سیستم موږ ریګولیټ کوو دغه سیستم تنظیم کی شورا یې تبي د اجازه نه ورکول کی ایگزټ بارخه تورګرزم کپورستوي چې دغه پښتنه ورته په لنډو کې جواب کوي چې آیا نوې محصولین چې فاريقي هغه هم په ایگزټ بارخه کې آزموینه ورکولای شي راتلای شي قوانینو شرایط څه دي او اصلا با... دغه کوم ډاکټر صېبان چې د ونویم ون کال نه راپدی خواف بله دی خوته چې فاريقي هغه موکلف دي چې ایگزټ امتحان هغه تر سره ک بغیر د اکزټ امتيان دويته په قانون کې د اجازه نشته چې دوی چیرې دند تر لاسکي <متحدث> <متحدث> اجازه ورته نشته نه باید دند تر لاسکي او نه باید مریضان ماينه کوي یا بل اړکات نشي کولی ډیره زیاته مننه سلام تاسو ډاکټر صاحب شرخ لایو زمکبل نه دي الله امیزه مننه سلام الله درنولدونکو لتاسو هم نړی مننه چې تردا دمر سره ملوي او د رون سهار خبرونه هم په همدې ځای پات رسیدي تر بیا په لوي بخون کې راځم خوشاله شيبي lalai dalamu manana